سلامونه نیکې هیله او احترامات فضل وهاب سواتي ستاسو ورور یو ځل بیا نیغ په نیغه ستاسو سره مخاطب یم. امید لرم ملګرو چې تاسو به ښه خوشحاله ننګیالي بریالي توریالي شازلمي مټور او ګټور یې. د صحت په جامه به پټ یې. دعاګو یم ملګرو چې څومره مریضان دي الله دې شفای کامله ورکړي هغې له. څومره قرضداري دي الله تعالی دې د قرض نه آزاد کړي په خپلو قدرتونو باندې. څومره بېوسه او لاچاره خلک دي الله تعالی دې په خپلو قدرتونو مددګار شي. څومره زمونږ خویندې وروڼه بې واده دي الله تعالی دې کورونه آباد کړي. څوک چې زمونږ د دې وطن نه حفاظت کوي په دې یخه یخنۍ کې هغوی خپلې ډیوټیانې هم کوي او د دې وطن د بقا او د پرمختګ سوچ کې الله تعالی دې په خپلو قدرتونو مددګار شي او غیبي امدادونه دې الله تعالی د هغې وکړي. زمونږ سره پروګرام کې د ټولو نه وړاندې ښاغلی یعقوب خان راغلی دی، دیر ودان خان راغلی دی، نور بای راغلی، سید اسامه راغلی دی. زمونږ سره عزیز الله صاحب پروګرام ته راغلی. زمونږ سره دا ملګري پروګرام ته راغلي ټولو ته هرکلی نیکې هیلې او احترامات ملګرو. چونکې یخني ډېره زیاته ده، موږ به داسې کوو چې د یخنۍ به هم څه نه څه بندوبست کوو. اکرام الله مشواڼي صاحب سلامونه نیکې هیلې او احترامات. فرمان خان کالمی، دیر ودان خان وایي چې امین او ثم امین. داسې ده ګلونو، زه بار بار یو خبر کوم چې موږ چاته کال نشو کولی. موږ د کال طریقه دا ده چې زموږ د واتس اپ نمبر شته، په هغې باندې به تاسو کال میسج کوئ، لینک په لیکئ، په میسج کې تاسو ته به یو لینک درځي، هغه لینک په تاسو داسې کوئ چې هغه لینک به تاسو کلیک کوئ، خپل ایمیل او پاسورډ به ورله ورکوئ. چې خپل ایمیل او پاسورډ ولا تاسو ورکوئ نو بیا به دلته تاسو سټوډیو ته راشئ، نو بیا به مونږ تاسو پروګرام ته راوخیږو. بله څه طریقه زمونږ د پروګرام نشته. نن موضوع چې کومه ده زمونږ بیا موضوع ده، په هغې باندې به ستاسو سره خبرې اترې کوو. زمونږ سره اکرام الله مشواڼي صاحب دا وخت پروګرام ته راغی. اکرام الله مشواڼي صاحب تاسو ته هم هرکلی نیکې هیلې او احترامات. امید دی چې ښه خوشحاله ننګیالی بریالی توریالی شازلمی او مټور او ګټور به د صحت په جامه به پټ یې. زما به دغه ګزارش وي ملګرو ته چې تاسو پروګرام شیر کړئ، نو نور ملګري به راځي زموږ پروګرام ته او زموږ سره به حصه په دې پروګرام کې اخلي. زموږ سره هاشم خان صاحب راغلی دی پروګرام ته، دا مشواڼي دی، مشواڼي صاحب مشواڼي 2 تا ته هم هرکلی نیکې هیلې او احترامات. جی اکرام الله مشواڼي صاحب نننۍ موضوع خو به تا نه اورېدلي، موضوع د سره شریک کومه چې نننۍ موضوع کې څه دي. نننۍ موضوع په شریکه د ښاغلي بلاول خان او ورسره د مولانا فضل الرحمن خان بیان دی. دبنګ انداز کې چې کوم دی بیانونه هغې ورکړي دي او په هغه دبنګ انداز کې به انشاءالله چې موږ ورله زمونږ د سټوډیو نه به له دبنګ جوابونه هم ورکړی کېږي. بهرحال زاید خان لینک غواړي ورکړه، زاید خان له لینک ورولېږم، دغه زاید خان ته واله لینک. ملګرو دا پروګرام تاسو نورو ملګرو سره شریک کړئ چې ملګري پروګرام ته راځي او دا پیج ډېرو ملګرو نه دی فالو کړی وایي چې ستا پروګرام نشته. زموږ پروګرام وي خو تاسو سره پیج نه وي نو تاسو ته نوټیفیکیشن نه درځي. لہذا تاسو دغه مهرباني وکړئ چې پیج فالو کړئ، پروګرام شیر کړئ، تاسو ته به زموږ پروګرامونه راځي. بیا کرم الله مشواڼي صاحب مولانا فضل الرحمن سے پلس بلاول بٹو زرداری صاحب کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب وزیر اعظم بننے کے لیے بیک ڈور پہ رابطے کرتے ہیں اور بیک ڈور سے وہ وزیر اعظم بننا چاہتے ہیں، لیکن ان کے سارے راستے ہم نے بند کیے ہیں اور ساتھ ہی ان کی جو سہولت کار تھے وہ بھی ختم ہوئے. انشاءاللہ آئندہ الیکشن تک جتنے بھی سہولت کار ان کے ہیں وہ ختم ہو جائیں گے اور انشاءاللہ اگلا حکومت پی ڈی ایم
کا ہوگا. اس حواله سے تاسو موږ سره په دې حواله باندې خپل غږ شریک کړئ او سوای تاسو ډیر عجیب خبره کړې ده چې سوکو عمران خان صاحب پیچی سے هغه یو چې وی کنه پیچی سے آنا چاہتے ہیں وزیر اعظم بننے کے لیے مگر پیچی سے وہ ہم نے سارے راستے جو ہے نا وہ بند کی ہے لہذا عمران خان صاحب بیک ڈور سے نہیں آ سکتا وزیر اعظم نہیں بن سکتا ہم نے سارے راستے ان کے بند کی ہے لہذا جی ته د خپل خیالاتو اظهار وکړه رحم الله صاحب سلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته جی کرم الله مشوانی صاحب مننه ډاکټر صاحب تاسو ته د سکرین نشاته څومره مرګوري چې مونږ ګوري او اوري هغه ټولو ته نیک هیله احترامات لرم السلام علیکم وعلیکم السلام ابو عباس خان جی مننه ډاکټر صاحب زبا د تداغي به وینا باندې دومره ویم چې ان شاء الله العزیز د مولانا او سره د ټول پی ډی ام زبا غي د غاک کوم چې د روان وزیر اعظم سیټ اپ د پاره یا د الیکشن د پاره په دې کې به هیڅ قسم دغه بیک ډور کمی رابطې چې دي دغه به کې منتهی او دغه به کې مکمل توګه باندې تحلیلی روان حکومت چې کوم دی زمونږ د وسنم د غاګ دی او د مخکینم د غاګ دی چې مونږه بیخي شفاف الیکشن غواړو او د عوامو په منډیټ باندې به ګورنمنت جوړیږي چې هغه د ملک په مفادو کې فیصله کولای شي هغه د عوامو په مفادو کې فیصله کولای شي هغه د پاکستان قوم لري ریلیف ورکولای شي دغه حکومت ضرورت دی دغه بیکاریانو حکومت ضرورت نشته پاکستان ته لکه نن کې د تاسو ته معلومه هغه بیا د ایمه په کم شرطونه چې دی هغه ول بیا تقریبا 15 دن ټیم ورکړي چې په 15 دن کې تاسو دغه کم عمل درآمد چې دی په ټیکسونو په شکل کې دا انجام ته ونه رسوي نو تاسو ته به د ایمف نه هیڅ قسم څه چیک نه ملاويږي کیش به نه ملاويږي او په ملک کې جوالات تاسو تر مخې ته دي چې د ملک موجوده حالات کم طرف ته روان دي د ګرانۍ په شکل کې د تنخواګانو په شکل کې نور د معیشت په شکل کې نو هغه زمونږه بیکاری اعظم علیه حالت چې کم دي هغه د اول وخت نه دغه کاوه د بای سره نه خزانه را روانه کړه وس د بده سات باندې د جیو نیوز خبر دی د بل بول او یا د یاروای نه چې 6.1 ارب ډالر په خزانه کې موجود دي لکه پر روانه میاش کې د تنخواګانو نه چې په ملک بدسي یو حالات راشي هنګامي چې قوم به په خپل دی روډونو تر اوزي نو زه یم چې پر روان وخت کې د بلاول نه چې د ټول پی ډی ام او کومه فیصله ده نو په دغه باندې به دا وامو هیڅ قسم څه کمنټ سورای نه او نه به غیله څوک په دغه طریقه غاړه ورکی چې بیا دغه ناصر راولي په ملک مسلط کی ځکه چې بیکاری له حالت چې کم دی هغه ته د خپل ریزلټ او د خپل معاملات او د حکومت د چلولو مکمل ریزلټ مخې ته شي چې یاره دا زمون کار نه لري منګ نه اهلیو منګ غلیو نو دا دې لپاره د سیو دغه په کار دی لیډرشپ چې هغه د عوام او د پاکستان خیرخوا منډیټ راشي او د سیو حکمرانی چې دا غي سره د خبرې درد او فکرې چې یاره په قوم څه تیریږي په قوم کې غریبان څومره خلک دی په ملک کې کرم الله مشوانی صاحب ستانه دا تاسو کوم ول تاسو په حکومت کې په دې قوم دا خبره نه تیری دي دا منګای تاسو په دې قوم کې په هغه وخت کې په حکومت کې نه و دا مشکلات نه و دا مسائل نه و دا اوس په دې وخت کې را لسی رپو ډاکټر صاحب هغه وخت کې په تمامي دنیا کې د معاملې و موږ بناره والے چې راشه سعودي عرب وګوره د نور دوبۍ وګوره نور کوم دنیا چې د نږدې گاونډي هوادونه دا وګوره چې ملک په کم طرف ته لاړ خو هغه الحمدلله بیا هم د کرونې په هغه صورتحال کې هغه ملک د هغه ستونزو نه وساته او بچي کم چې په هندستان کې کم حالات رااله لکه مودي چې په هندستان کې په کومه طریقه باندې لاک ډاون ولګاو او د لاک ډاون د وجې نه خلک دولګي نه یا په سفرو کې پیادل سفرې به خلکو کولې په زرګونو کیلومتره نو ډېر خلک په صحراو کې د قشانتېسته مړ شوي وو څوک دولګي نه څوک د تندې نه نو هغه حالات په پاکستان کې نو راغلي او الحمدلله په دنیا ومنله چې پاکستان د کرونې په کومه طریقه باندې مقابله وکړه نو هغه دنیا ته وخوله نو منګای چې د غواخ متعلق کوم راغلی و نو تاسو ته د معلومه چې د پاکستان سره تقریبا یو کال لګبګ مکمل هوایی او سمندري ټول کم دغه چو هغه بند دولارې نو د دې سره چې کم څه شی به انپورټ کاوه نو هغه لارې ګذرې دي ته بندې
مخې ته دې ته څه اپشن نه و ملک چې کم ذخایر موجود وو نو د هغې به خود به خود ریټ بړاوېده ځکه چې د بار نه د راتلو څه ذریعه نه وه ملک ته نو د هغه وجې نه دلته خو اوس نه هغه کرونا شته نه ورته هغه معاملات شته مخې ته خو بیا هم هغه پریشر او هغه بوج چې کوم دی هغه د پاکستان د قوم او د هغه مولانا قوم چې فضل هغه الرحمن بې صاحب د وسه خبرې دی سره څومره اتفاق کې د مولانا فضل ډاکټر الرحمن صاحب صاحب د خبرې سره یا د بلاول صاحب د خبرې سره څومره اتفاق کې دا راته ووایه وایي 0% چې عمران خان صاحب چې کوم دی د وزیر اعظم جوړېدو دپاره پیچی پیچی سره رابطې کوي خو موږ ولا پیچی پیچی سره رابطې چې کومې دي دا هم بندې کړي دي ولا څه وایې په دې ډاکټر حواله صاحب دغه عکس زه 0% هم موافقه نه لرم ځکه چې د هغې کم سوچ دی نو هغه د پاکستان عوام چې کم دي د هغې سوچ دا دی چې دا به ټول عمر داسې غلامان وي او د غلامۍ زندگی به تیری او قوم ته نن هغه شعور دماغو ته راغلی دی هغه سوچ یې مزغو ته راغلی دی چې زه به څو پورې مردباد او زنده‌باد وي مردباد او زنده‌باد وخت یې تللی او مولانا خو پکې اډوله څه حیثیت نشته د هغې به زه څه کمنټس وکړم یا د هغه په رایې به څه خبره وکړم هغه خو صرف د د پی ډي مولانا ایم خو پکې لیډر دی حیثیت نشته خو د مولانا صاحب د وجې نه خو ستاسو حکومت ختم شوی دا خو منئ که نه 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 بالکل زه نشم منلی د مولانا صاحب تا ته ما د اولې ورځې نه ویلي زمونږ حکومت چې ما ختم شوی دی نو دا د انډیا او د امریکې د روپو په زور ختم شوی دا د مولانا په زور نه ختم شوی نه د مولانا په ووټ یوازې ختم مولانا څه 15 یا 4 ووټه دي په هغې باندې به زما حکومت هغه څه ختماوه خو هغه صرف فتوې ملګرو جاري څومره کولې اتفاق کوئ ملګرو څومره اتفاق کوئ د مولانا فضل الرحمن صاحب د خبرې سره وایي چې عمران خان صاحب په بیک ډور باندې رابطې کوي خو ما ولا بیک ډور رابطې چې کم دي دا مې ولا منقطع کړي دي او دا آینده دپاره وزیر اعظم چې کم دی دا خوبونه دي نه ویني تاسو څه وایئ څومره اتفاق کوئ کمنټ کې جواب راکړئ ملګرو پروګرام ورسره شیر کړئ کنجوسي مه کوئ که نه چې نور اوس ملګري ګراني را پروګرام ته روانه ده راشي ډاکټر صاحب او مزید تاسو هم مستفید شئ او موږ هم مستفید شو جی په قوم باندې یو دغه بل را روان دی د منګایي په شکل کې ورځ په ورځ باندې 500 او 600 او 1000 روپۍ د وړو او د خوراکي موادو په ریټ کې بړایي روانه ده خدا ته زه منګایي نشم ویلی ځکه چې موجوده حکومت کم دی هغه سازش او مداخلت کې فرق نه کوي هغه غټه دغه پکې ګڼي هغه وایي چې یاره سازش نه دی مداخلت دی اوس د مداخلت نم خبره تله نو صرف په ریټونو کې بړایي کېږي لږه ډېره نه نو ستاسو مقصد چې کم دی دا امپورټډ حکومت راتلو نه ستاسو مقصد دا و چې وطن کې به مونږ ډېر زر تر زره حکومت کوو نه میاشتو ته نه خبره ورسېده او باقي ټایم هم ختمېدو واله دی او مولانا فضل الرحمن صاحب وایي چې دې موجوده حکومت له زه 2 کاله ټیم به نور ورکوم ځکه چې زموږ وطن د دې جوګه نه دی چې هغې کې د نوې انتخابات وشي خو داسې نه چې 2 کاله د باندې نور ډېر کړي تاسو مطلب دا دی دغه چغې وهئ او څه نه کېږي نو بیا به څه کوئ ډاکټر صاحب ډېر عنقریب د لرې خبره به نه وي دا قوم به پخپله دې روډونو ته راوځي او بیا عمران خان صاحب به ویل چې سریلانکا حالات پکې جوړېږي او په سریلانکا کې صرف د وزیر اعظم او د صدر په کورونو باندې ویورز روډونو ته راوځي که نه او نه ولیکئ یس او نو ولیکئ روډونو ته راوځي که نه راوځئ دا خلک نه راوځي روډونو ته چې ستاسو په حکومت کې نه دي راوتي چې دا 800 نمبوجې 2200 ته رسولې وه نو څه ویمه که اوس راوځي ځکه چې بیا ستاسو نه پس پکې کرونا هم راله مشکلات هم راله حکومت هم بدل شو نو دا خلک خو به هغې ته هم ګوري که نه اکرام الله صاحب یوازې خدا نه ده ډاکټر صاحب دې قوم نه داسې سوچ هم پکار دی که نه چې تا ته په 22 ارب کې ډالر کې خزانه میلاو شوه نن کومه وجه ده چې ستا خزانه 6 ارب ته راله په 8 میاشتو کې تقریبا 16 ارب ډالر چې کم دي 17 ارب دا ستا نه ځای شو په څه شي په مد کې دې لګول دي که زمونږ په وخت کې ګراني وه خو بیا هم دغه ګرانۍ باوجود او کم کمنټمنټس چې د آی ایم ایف څه وو نو تاسو ته د معلوم وي چې د وړو په مد کې څومره سبسیډي وه په تیلو کې څومره وه د تیل ریټ هغې 200 او 180 روپۍ خو آی ایم ایف چې ته ټیکس ولګوه چې زه روپۍ درکم خو زمونږ حکومت بیا هم د هغې باوجود 300 ارب روپۍ د تیلو په مد کې سبسیډي ورکړې وه دې د څه شي په مد کې نن دې ماته د ماچس په دغه کې د سبسیډي وښیي زه بیا هم د دې دغه خبره حکومت تسلیموم چې یاره دا امپورټډ نه دی او دا یو قانوني او آییني حکومت راغلی په دې باندې فیسبوک کې ډېرې زیاتې تبصرې روانې او په الکترونیک میډیا باندې خو زه به تا ته دومره ویم چې قوم ته به پته دې ولګي چې کله وړه 7 او 8 هزار ته ورسي نو دا بیا ټولې د ملک
هغه ګوندونو ته معلوم شي چې هغه د روزانه په مناسبت کاروبار کوي او داسې کاروبار کوي چې په یو میاد یاړي کوي او هغه بازار ته لاړ شي او هغه د خپل د خرچې پروګرام سودا وکړي نو هغې ته بیا پته ولګي چې یاره ملک په کومو درجو کې روان دی. ٹھیک ده جی قدرمن شه زاید خان راغه د نېشنل پارټۍ له طرفه پروګرام کې وتر کلینې کې له احترامات ملګرو کنجوسی مکوې پروګرام شیر کوي شیرین نواب صاحب پروګرام ورسره شیر کوي نور ملګری به هم پروګرام ته راځي موږ به ورسره دلته خبرې اترې کوو کوم ملګرو چې میسیجونه کوي چې یاره پروګرام نشته نو هغوی ته وایم چې تاسو دا پیج فالو کوئ نو تاسو ته به نوټیفیکیشن راځي نو بیا به تاسو دا نه وایئ چې موږ روزانه بنیاد باندې دغه فلاحي سیاسي او دغه پروګرامونه موږ دلته کوو لا یو پیج نه لا 8 بجو نه پس دې پیج نه لا یو راځو 9 بجو نه پس بیا بل پیج نه لا یو راځو تاسو مهرباني وکړئ کوم ملګرو پیج نه یې فالو کړی دا فالو کوئ نو تاسو ته بیا دا ټینشن دا مسله به تاسو ته نه وي پروګرام ورسره هم شیر کړئ ملګرو چې د پی ډي ایم ملګري نور راشي او د خپلې خبرې وضاحت وکړي. زاید خان داسې ده چې مولانا فضل الرحمان صاحب او پلس بلاول صاحب دواړو بیان ورکړی دی چې عمران خان वजीर आजम बनने के लिए बैकडोर पे राब्ते करते हैं लेकिन उनकी जितनी भी सहूलतकार थी वो ख़त्म हो चुके हैं. आइंदा इलेक्शन तक जितने भी इमरान खान की सहूलतकार है वो आपको नज़र नहीं आएंगे लेकिन हमने सारे के सारे रास्ते बंद किए इमरान खान की वो वजीर आजम बनने की ख्वाब न देखे क्योंकि हमने बैकडोर के सारे रास्ते इमरान खान की बंद किए है. क्या ख्याल है आपका जाहिद खान साहब؟ مننه ډاکټر صاحب ټولو کتونکو ته د سکرین نه شاته مخې ته ټولو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ډاکټر صاحب اول خو به تاسو د سټوډیو هغه نه خبرو کوم چې تاسو را تصویر دویمه درېیمه ورځ ده چې نښلي رانښلي سکرین کېږي دا څه وجه کېدای شي باید دومره د پروګرام هغه دومره نه خوند نه زه بیا راځم مننه بیا راځم ته خبرې کوه خپله دا پکار دی چې دا ویورز ما ته کمنټ کې لیکي نو زه به ویم یا اکرام الله صاحب له پکار دی چې هغې ما ته اکرام الله صاحب ته زما تصویر صحیح نه راځي ډاکټر صاحب تصویر دی ولاړ خپل دی به کې هم نه خوځي خبرې د راځي او تصویر دی کې ولاړ نو ته ما ته وایه که نه د خدای تعالی بنده دا خو نیټ دی کله ناکله دغه شان د حکومتونو په شان ودرېږي ګوره ورته اوس ته جاري اوسه زاهد بھائی خپلې خبرې کنټینیو ساته. مننه اکرام الله صاحب تاسو ته سپیشل سلام. صحت مو څنګه اکرام الله صاحب؟ خیر ها الحمدلله بس برابر یم ان شاء الله. اوس صحیح دی ډاکټر صاحب نو چې صحیح دی نو ګوره زاهد خان چې کوم دی ګوره تاسو د پی ټي آی والا چې کم یې که نه تاسو پرشي خویه تېرېږئ خویه پې مه تېرېږئ چې غلطي نه یې وایئ که نه تاسو ته بس صرف یو عمران خان ښکاري بل د ته هېڅ شی نه ښکاري. جی زاهد خان ډاکټر صاحب موضوع راوړل خسته موضوع را نو په دې باندې حق لا موږ دومره ووایو چې عمران خان یو لیډر د دنیا په سطح هم دغه یو دا هغه چې یو پاپولر لیډر دی مقبول لیډر دی موږ هم ورسره منو چې طیبه خو صرف موږ دومره ووایو چې لکه دی بار د کومه طریقه راغلی نو د اول په کار نه و چې دغه لار اختیار کړې د هر څه نه خو چې وباسه خو دې له نه و په کار دا یو داسې لیډر دی لیډر نه هغه چېرته په غلطه لار حاجي ته ځان نه رسوي چې دې ته دومره پوره پته وه چې یار زما لپاره دغه قسم مشورې کېږي هغه دا قسم دغه کېږي زما وزیر اعظم یې لپاره همدله ده به دا خبره کړې وي چې یاره که زه دې کرسۍ ته رسېدی سم که نه سم خو لکه زه که په خپل دغه رسېدی سم منډر باندې ښه که نه نو په دغه طریقه زه نه سم دغه کېدی لکه دله دا نه وه په کار دا ولې چې یو لیډر دی یو مقبول لیډر دی دې ته ښه 100% پته وه چې زما دا لار غلط هم ده او ده هغه لار اختیار کړه او دې کرسۍ ته ځان ورسو نو ښکاره خبره ده بیا به دې سره اختیار هم نه و او ده به واک هم نه چلېدو ځکه چې دې د بل په اشاره باندې تللی و د بل په اشاره باندې راغلی نو خامخا بیا به دغه مسلې جوړېدې. دویمه خبره دا بده قسمته اوس هم دغه نه دا راونه وتو سیټ ته عوام به ورسره موږ یې منو ډېر خلک یې سپورټ کوي خو دغه خبرې نه اوس هم راونه وته اوس هم بار چغه وایي چې یاره
سب دغه مداخلت وکي سب د سپنډ بریک مداخلت وکي او د تاریخ ته مونږ لرا دا خو د کارنه تاریخ ورکول خو د الیکشن کمیشن کار دی دا نور ادارې دغه خپل یو اداره ده دا هغه خپل کار کوي د دې د الیکشن د تاریخ سره دغه سب د سپنډ کار څه شو هیڅ کار ورسره نه خو هغه خبره ختمه کړل نه وتري هغه خپل لغه کړه د وضاحت کړه چې موږ په دې قصو کې نور نه عمران خان په واچې دروسم په خديري بار دا خبر میسج ورکړي یاره در مونږ ته تاریخ راکې او څول موږ سره رابطه کړو زموږ سره رابطه کې نه ده موږ سره علم کې د کار سره رابطه کې ده یا نه ده دا خپل اداره د خپل کار د خپل حالات د سکیورټي معاملې د هغه چلی د څه کار څه بار بیان ورکړي یاره زموږ سره رابطه کې زموږ تعلق خره زموږ تعلق خراب ده دا خو جمهوریت پارټي ده پاکستان کې جمهوریت تر هغه سره تعلق جوړول د څه ضرورت ده هغه سره تعلق خرابول د څه ضرورت ده دا خو جمهوریت هغه یو بار پارټي ده بار اداره ده خپل لغړی هغه نظام سکیورټي نظام بچلی نو بد قسمته د نور نه کوم مقبول او خل لیډر د هغه هم په دغه طریقه باندې کوشش کوي چې د زموږ تعلق شي او روان لار بیا موږ ته سنا ساواره کی نو کوته ته هغه لار بیا ما واره کی خدای نه بیا به مداخلت وکي بیا به د څه اختیار نه هغه نه داخله چې د قلاره کینی د عوام په منډیټ عوام پر راي باندې راشي نو اختیار به مر سره او کوته په جمهوریت یقین کوي عوام زما سره دي نو بل فیصله عوامو ته پرې دغه خلکو نه په قلار شي باقی د منګایي او ګرانی خبره ده دا هر چا ته پته را په دې باندې هغه زمونه خپويږي کوم وسنه حکومت هغه ته پته راته د څه وجنه راغله څه وجنه دغه خان زمونږ اساسي خبري د رائے پېښ کو ا دې ساته ډیر زیات وجهات دي دا نه چې عمران خان په وخت کې عمران خان کوم وخت غنم ارزانو یا د ال جی پی کوم د قطر نه هغه نه راغوخته هغه په $6 باندې پیسې حساب باندې ملایي دا خو په $6 باندې ملایي دا نو هغه دنه راغوخته د اقتصاد کوله چې لنکه به 20-25 تر رسیدلې دا د ملک څخه متحده برودا څخه کړی د ملک څخه دښمنی کړی دا چې هغه د وجنه د وسنی ګورنمنت شدید مشکلات جوړیږي دا چې موږ ته هغه ملک نه تللی ډېر یو خدای هغه پر خیر نه هغه دا چې کار کوي چې لکه و په سبا کو د را قصره قصه ته جوړه کړی ولا کدا چې مصیبت کې ملک پر خیر چې هغه د وجنه اوس حکمران لاسه کې عوام هم په عذاب کړي کم از کم د ملک څخه دونه حدا پر دښمنی نه و پکار د څه کړي دا کم د هغه خپل لغله پوره کې دا قسمه مسالې چې کوم دي نو بیا به خامخا راځي د عوامو دغه عوامو ته خبره پری دي عمران خان د قیسونه واوړي چې وچا عوام زما سره ولاړ دي شټ کوه ولاړ دي براسي کو نه نو د دې قیسونه دی واوړي چې سبلسمنت دي مسالونه دی واوړي د سره جمهوریت نقصان راشي د سره عوامو رائے تم داغه رائے ته نقصان راشي نو جمهوریت چې پکارن په جمهوریت یقین وکي مننه ٹھیک دی جی ملګرو تاسو دا پروګرام ور سره شیر کړئ ما ته ابو عباس خان لیکي چې ستا تصویر سکرچ کیږي نو پته نه لګي زما سره خودل تر دې ځګینه ټیک ته که تاسو ته سکرچ کیږي کرام الله سي وي تصویر ستا سکرچ کیږي ما ته وي ډاکټر صاحب اواز درازي او تصویر د وردیږي بازي وخت بس پته نه لګي نه پوهیږم ما نت خو برابر دی خو د تصویر په حساب نه پوهیږو د ګوګل نه انلاین یو بل ورځ به بیا سبل څه شي ولو ګورو بیا به دا غینه ګورو تصویر ودرېږي زما جی او ها بس الله دې رحم وکړي جی نیګا حسین سے پروګرام کې د تارکلین کې هله احترامات وړاندې کوم مولانا فضل الرحمن سے وای تاسو ملګرو دا پروګرام مو سره شیر کړئ مولانا فضل الرحمن سے پلس بلاول سے وای چې په بیگ ډور باندې د وزیر اعظم جوړېدو لپاره عمران خان صاحب چې کوم دي رابطې شروع کړې دي او رابطې کوي خو وزیر اعظم را نه مولانا فضل الرحمن صاحب وای چې دا خوبونه دي نه ادارانو وزیر اعظم نشي جوړېدي او د چې کوم سہولتکارو هغه په هر قسمه اداره کې چې کوم دي هغه ختم شوی دي سوي په دې حواله باندې جی بسم الله الرحمن الرحیم ډاکټر صاحب السلام علیکم تاسو ته او شیشه شاته چې څومره مرګري داګه ته زموږ طرفنا السلام علیکم وعلیکم السلام ډاکټر صاحب خبره دا کنه چې بلاول یو صوبه کې ناشته چې کوم پیپل پارټي چې کوم کنه مونږ ته پته و په بوټو په زمانہ کې او په نظیر چې کوم دي چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر هغه غریب چې الله تعالی هغه بخي
جنت کې الله پاک ولا ځای ورکړي سره د پلار امين هغه غریب لاړه او دا پارټي چې کم دی کنه چې کم نقصان چې کم دی ماشاءالله دور کې نه دی دنه ملاو شوی هغه زرداری ولا ورکړه دا یو صوبې نه یو صوبې پورې مخصوص شو پرون اعتزاز حسن کم پرون بیان ورکړی دی هغه ما په خپل په ټي وي باندې کتلې دی او دلې مې دی هغه ورته وی چې ګوره که تاسو د پی ډی ایم هر یو خبره به منې نو دا شپږ سیټونه چې کم دي دا په پنجاب کې بس تاسو نه چې کم پورې پنجاب کې چې چا نه ګټلې هغه حکومت ته نشي راتله فضل الرحمن غریب خو یو کې پی کې بس ولاړ دی ملته کې 100 سیټونو ګټي هغه نه بار خو هغه اس اکثریت نشته دا خو تاسو تم پته دا چې پنجاب کې 100 ګټي هغه اکثریتي پارټي در زما صبر وکړه هغه چې کوم نه اکثریتي پارټي نو دا خو بس د دې اسه دغه بغیر د کارتوس نه ډوزې دي دی پتاش ټوپک باندې ډوزې کوي او نور پکې سم نشتا او باقی چې کوم هغه نوم اخلي کنه زه خو نه اخلم چې کوم تاسو نوم یاد کړی دی چې کوم نوم تاسو یاد کړی دی الله پاک دیو کې چاغي مولانا فضل الرحمن صاحب او چې هغه فضل الرحمن چې ویلي کنه عمران خان ته چې کم ذریعہ باندې تر اغلی نو هغه خلک تللی دي نو ډاکټر صاحب ګورا زه خپل د فوج عزت کوما زمانه پاره فوج مخکې دی عمران خان رستو دی او پاکستان مخکې دی او فوج هغه په سر باندې ولاړ دی موږ دا غي عزت او قدر کو چې دومره دوخ رسی چې سبق په ټي وي باندې اورو چې دومره فوجان شهید شو الله تعالی غیلم جنت ورکی دا ځوانان چې کوم دي خپل ځانونه ورکی نو موږ هغه د پاره ډېر زیات پریشانی او هغه نه زیات پریشانی زما دا چې کوم دا سوشل میډیا باندې زه ګورم او دا اخوا دیخوا نو دا سو کسان دي چې هغه لګیا دي مطلب دا دی چې هغه د وجه نه د فوج بدنام شوی دی هغه لازم دا پیغام دی چې خدای د پاره موږ خپل فوج سره مینه کوو او همیشه وکړو پاکستان او فوج دواړه موږ د پاره یو شی دی او موږ د دواړه عزت کوو نو خدای د پاره بس چې سوچو نو مخکې نور فوج مو بوزه دا ماشاءالله دور کې ځاولک په دور کې ما دا قتلیو ډاکټر صاحب چې یو فوجي چې کوم دی هغه په سړک باندې بونو خلکو با سب بکواس بکوله هغه نه زیات اوس وخت خراب شوی دی نو زدي ته وایم چې ګوره خدای رسول ته وګوره چې تاسو کم کار دی هغه کوي سیاست د سیاسي خلکو د پرې دی عوام ته پرې دی چې کم دی فیصله کوي هغه تاسو منه او تاسو چې کم دی موږ دومره عزت وکړو چې تاسو بوټان چې کم دی موږ خپل سر باندې وکړو دومره موږ تاسو عزت کوو همیشه وکړو مخکم وکړو ولې چې تاسو نه بغیر پاکستان نه دی پاکستان چې قائم دی د فوج د لاسه قائم دی چې د فوج نه نو نه د سیاسي لیډران به او نه بل څوک به باقی خبره را مهنګای ته زید خان خبره دا کنه مهنګای خو دومره ده چې ارسو کنه چې عمران خان پالیسی غلط وو چې هغه غنم نه دی اغسته چې هغه دا نه دی کړی چې هغه دا نه دی کړی نو هغه بیا هم تعالی ځان سيزونه ورکوله چې ارسه هغه کوله هغه تعالی 150 باندې 160 باندې تعالی پېټرول ورکوله نن په ټي وي باندې په کراچۍ کې ما خلکو قتل هغه انټرویو غاڼه خلک خیره کوي ورته وای په 2,000 باندې توړه شو 180 اور 160 روپے باندې کیلو خرڅيږي په عمران خان په دور کې سند کې غنم پروتو سند حکومت عمران خان لا غنم بنو ورکولا هغه چې کم دی هغه داسې خراب شو چې هغه بالکل د خوراک قابل نه اوس په کې لوټي موټي راوتل او په کې سره راوتل پرونه بل روز ما چې کم دی یو کس چې کم دی هغه ویډیو جوړ کو هغه وی چې دا وګوره دا کراچۍ کې وای دا انبار لګېدلې دي دا د غنم او خرابېږي دلته کې او دا د غریبانو خولې ته نزي ګوره دا زیاتی دی زموږ عوام دی واکه غوړی چرته عمران خان تعالی غوړی پسو ورکول اوس پسو دی
ما سره ټول لیست شته که ته مال خپل واتس اپ نمبر راولې نو زه به تعالی هغه لیست ولېږم عمران خان په وخت غنم نه تر دال پورې زه به تعالی لیست ولېږم چې هغه څه پالیسی غلط وو خو تاسو ته ارزان ملاوېده که نه پټرول هم ارزان ملاوېده غنم چې کم دی هغه وخت کې اوړه چې کم دي 75 روپے کیلو اوس 120 اور 130 هغه فاین آټا چې کم دی 160 روپے کیلو ګوره بالکل تاسو بالکل کوي تاسو خپل پارټي دا تاسو خپل سیاست دی بالکل کوي تاسو حق جوړیږي داغه مخالفت کوي چې کم ځای کې حق خبر راشي کنه نو الته په حق ودرېږي چې کم ځای کې تاسو حق برازي کنه نو زه حق خبره به کوم ګوره ما غرض زه د نیشنل پارټي نه ما ګوره زه د اسفندیار دومره قدر کوم چې خپل پلار په شانتي قدر کوم هغه عزت کوم سیاست خپل ځای باندې دی تاسو بالکل کوي ګوره په یو غړې باندې پاکستان اویا کال نه تباہ دی ولې تباہ شو چې هغه غړې شو غړې عمران خان واغسته ګرانی ولې رااله غړې په عمران خان واغسته پاکستان باندې قرضه ولې وختله غړې عمران خان واغسته ظالمانو چې کم خبره کوي نو هغه په غړې باندې پاکستان سميږي هغه مخکې چې اویا کالو باندې چې پاکستان چې دا تباہ شوی دی نو غړیا خو اوس لړه نو هغې نه مخکې سو چې څه وخت مشرف لاړو نو 6000 عرب نو چې عمران خان راغلو نو 30000 عرب نو دا پیسې چا وختلې د مشرف په دور باندې دومره قرضه ورنه ختله ګوره په حق باندې ودرېږي مونږ تاسو سره وو چې عمران خان غلط کار کوي کنه هغه چې کوم د زموږ دغه نه لګي زبا هغه قبر کې به نه سمل نه هغه به ما قبر کې سملی زبا هغه مخالفت وکوم خو ګوره په جایز خبره ګوره تاسو له پسره ټونو باندې خلکو نه تاسو کې غریبانو تاسو کې مزدور وای چې زه اوړه چې کم دی زه مزدوري کوم نو سیر اوړه یو کیلو اوړه کوړه اوړه ما دویم ورځ د ما ماشومان وګي هغه لوګي نمبري نو زه تاسو د دایمه چې عمران خان را خو خلک وای چې هغه د راشي چې هغه خو مونږ ارزان خو ورکول کنه اوړم پر ارزان ورکول چینی مرزان به ورکول هغه پټرول مرزان ورکول اوس بولے ګران شو دی خو ویلیو کرن چې میں 6 مہینے کے اندر میں آؤں گا اور اپنے میں کپڑے بیچ کے میں سارا کچھ کر دوں گا نو هغه کپڑے خو د ټکیم نه دی هغه په خپل د ټکی انسان نه دی هغه خدا سے مداری د قسم په خو چې هغه دغه انګلند ټیم راغلی د هغه مخامخ نه ولاړو نو خبرې کولې په انګلیش کې دغه ټیمونه په خلکو ور پورې خاندل وي خلکو دومره ډرامې جوړ کړ چې لکه تاسو موږ ته وایي چې دې سوي دی وایسه د مطلب څه دی هغه ټیم ور پورې خاندل هغه وای مونږ خو نه پوښیوي هغه انټروګانې ور کړی وي دې څه بکواس کوله نو دغه مداري دی دغه نشي کولی ګوره په حق باندې ودرېږي چې عمران خان غلط کار کوي تاسو موږ تاسو سره به ودرېږو خدا وایم چې تاسو لا ارزان سيزونه ور کړی دي ځان به خدای له ورکوي تاسو لا هغه چې د عمران خان کې متونه واپس راشي کنه د عوام د غریب عوام د مزدور کار غریب د سار کار لږ دیاړي کوي هغه له بارزان سيزونه هغه وخت په شان بیا د ورکی نو خلک به هغه له بلک سہولت به ملاوي شي نو هغه چرته دی چې هغه 60 روپے کیلو باندې وړه چې کم دی هغه په 120 باندې خرڅيږي نو دا خلک کم نه وروړي پټرول چې کم دی تاسو په 250 100 روپے تاسو ګران کړي دي هغه خو تاسو له 150 باندې ورکول نو هغه نم خلک راشي نو ډېر خبره چې عمران خان ارڅ غلط دي چې ارڅ غلط کړی دي غنه مې هغه څه دي کنه دي اغستی خو تاسو لارزان ورکول کنه نو تاسو ولې ګران کو تاسو خو اوس لاس میاشتو چې تاسو ناشته هغه پوتین خو وی چې موږ زخه نه پټرول ورکوم نه غنم ورکوم ای خدا سي تاسو ته وی انکار کوي نو تاسو کې ګټس هغه ته پته ده چې دی راغلي دي ټول هغه ټول پیژني ګوره یو پریزیدنت او وزیر اعظم چې کوم دی بل ملک ته دورې کوي کنه هغه چارشیټ مخ کې راځي هغه ملک سره صدر چې کوم دی یا وزیر اعظم دی هغه وګوري چې سړی څومره پاک دی او څومره غل دی جی ډاکټر صاحب ټیک دی جی قدرمن شینګ حسین صاحب خدا راته وای د مولانا فضل الرحمن صاحب د دې خبرې سره څومره اتفاق کوي وای چې آینده الیکشن کې چې د څومره سہولت کار دي که په هر طریقه باندې دي نو هغه به ان شاء الله چې نه یو د خوب د لیده چم دی د عمران خان صاحب چې کم دی د بنکی ملګرو تاسو د پروګرام سره شیر کړئ نور ملګری برازي چې تاسو خبرې اترې واورئ پروګرام لک شیر کړئ ملګرو څومره ملګری زموږ چې مستقل وي ورزي تاسو خامخا د پروګرام شیر کړئ شاباش الله جی ډاکټر صاحب
جی ډاکټر صاحب بالکل هغه نو کومه ته خو زما په دغه کې زیرو دی چې کم کس کم د سلور 15 سیټونه دي نو هغه چې یو کس دی هغه د 180 سیټونه دي 182 86 سیټونه دي هغه ته دی وایي نو خپل نو دا کمال نه دی چې په سلورو 15 سیټونو باندې د غونډو پارټو د پی ډی ایم مشري کوي نو ځکه چې دا ټول یریږي کنه چې یو پریزیدنت حکومت غورځيږي یو فضل الرحمن نه چې یو پارټي ملار شي کنه هغه باب پارټي راشي دیم غورځيږي ام کیو ایم لار شي بیا هم غورځيږي دا هغه قائد اعظم مستنیک دو سیټونه چې هغه دغه شنو هغه غورځي بیا هم غورځيږي نو دی د عمران خان نه یریږي دی بل چا نه یریږي هغه د پتا راځي چې زموږ مستقبل ډاکټر صاحب دا مخکې چې الیکشن چې اوسو کې یا کال پاسو کې د دې سیاست نشته دا به 0% یو ان شاء الله که زه ژوندې مو تاسو له خدای ژوند ورکي الله تعالی تاسو سلامت ساتي او ان شاء الله دا خبره به زه دوراوم چې څه وخت بیا چې کوم د الیکشن شو جی ډاکټر صاحب ټیک ده ملګرو تاسو د کمنټ کې مونږ ته وایي ډاکټر صاحب زه تاسو نه زما لګ بي کمنټ کې مونږ ټیک ده ملګرو تاسو د کمنټ کې مونږ ته وایي تاسو د مولانا صاحب د خبرې ته په کم نظر ګورئ تاسو کمنټ کې خپل رائے زموږ سره شریک کړئ تاسو د مولانا فضل الرحمن صاحب د بیان ته په کم نظر ګورئ مولانا فضل الرحمن صاحب ټیک وي که غلطه وي او دا پروګرام ور سره شیر کړئ 3.5 کسان دا پروګرام ګورئ یو ځل شیر کړئ نو دومره ده چې نور ملګري په پروګرام ته راشي کم چې د پی ډی ایم ملګري دي او د پاکستان تحریک انصاف ملګري دي هغه به هم راشي او تاسو به هم مستفید شئ موږ به هم مستفید شو تاسو یو کمنټ وکړئ د مولانا فضل الرحمن صاحب د بیان ته په کم نظر ګورئ ټیک وي که غلطه وي او یا نه خپل رائے راسه شریک کړئ جی اکرام الله مشوانی صاحب تاسو خو چې د وخت نه مخکې به مونږ الیکشن کو هغه ونه شوه نو که فرض کا ټایم ته ورسی نو د دې خدا مقصد شو چې تاسو په پی ډی ایم باندې کمزور یې مننه ډاکټر صاحب قدرمن شي زمونږه چې کوم سوچ دی کنه نو زمونږه په موجوده وخت کې سوچ د قوم د پاره دی دا نه لپاره نه د کرسۍ د پاره نه تاسو ته معلومه چې د ذریعہ کم راپورټ او د نن 3-4 میاشتې مخکې د پی ډی ایم د جرګو مرکو هغه څه دا رنګ و چې تاسو زما سره کمنټمنټ وکي په داسې طریقه چې مونږه د الیکشن کال ورکو خو شرط به پکې دی چې زمونږ زاړه کیسونه چې کم ترمیمونه وشو په قانونونو کې په نیب کې کیسونه کم ختم شو دې کې به ته ګوتې نه وي نه به د دې لپاره قانون جوړې نه به دا بیرته راکولاوې نه به په دې باندې د چا څه خبرې اترې کې نو هغه عمران خان ورته وویل چې دا ښه کېدی نه شي چې زما په یو رګ کې مسای نو زه چې د پاکستان د قوم دپاره د کومې خیر ښېګړې سوچ زما په زړه کې دی او په مزغو کې دی زه په هغه باندې 100% خپلې فیصلې کوم انشاءالله او بیا هم داسې حکومت نه اخلم لکه مولانا چې نن کمې خبرې کوي چې یاره زه به هغه کوم او زه به دا کوم د څخه دا اوله به زموږ شوې ده کې پی کې کې شوی پنجاب کې شوی صوبستان کې شوی ده د دنیا ته معلوم ده یو ځل نه 3 ځل 4 ځل وسه دا ولا به وشوه په بلدیاتو کې وشوه په ضمني انتخاباتو کې وشوه نو دا به کې د یو میدان ته ول نه راکوزیده په خپل چې زم یو نر او یو بادر ځوان یم او یو د پی پی تو دغه ما دا ټټو یم او زه به لګوم او بس زه د مقابله کې نن وردېګم د صدا ولا بنن زه به د میدان باندې کېلاوم یا به هر د به زه هر ور بغاړه کوم او د لکه چې څنګه زمونږ د اشنغر مشهر ایملولي صاحب کوم خبره کوله بل دا به زه د کې پی کې نس غلوم او پنجاب سړی پنجاب ته بزي نو دبم دا غیرت او پښتو کلی چې مونږ کتلی وې کنه چې دا پښتون دی او دا د یو دغه سړی دی نر او بادر نو مونږ به دغه خبرې بیا په شکل کې منلې چې د خپل د کونسلر سیټ ګټلې وې کنه دا میدان تر مخامخ شوی وي دا اوس ماته د بلستان نه ډزې کوي بلستان په ډزو باندې د سیاست نه چلیږي د پی ډی ایم مشر نه دی د پی ډی ایم مشر دی د پی ډی ایم مشر دی هغه ته د وزیر اعظم مقدار اختیارات دي او پرونی فیصله تاسو د مخې ده کوم مذهبي امور او کوم وزیر چې کوم خبرې کولې هغه تاسو د مخې دي دنیا اوریدل دي د هر چا وخت خبره رسیدل نن چې دا پی ډی ایم مشر دی نو د صرف او صرف د عمران خان په مدغه کې په ناهلۍ کې او په غورځېدو کې ټول ټایم تیر که د قوم ته څه فکر پکې پکار دی
دا قوم ټول مالدار دی. پاکستان کې څومره 20-22 کروڑ آبادی ده، دا ټول 100% باندې آباد دی او د دې ټول معاملات جوړ دي. هر سړی مالدار دی. د قوم د پاره د یو شی ته ماته راوخه کنه چې دی په دې مواد غذایي چې کم دي چې په دې کې په بازارو کې په یو کې دیو سبسټیډي ورکړل چې یاره د قوم ته دا شی ارزان میلاو شي، هغه دی راوخه. یا قوم ته د یو پروګرام پکار دی چې د قوم چرته دیاړي کلی یا د قوم ته څه دیاړي میلاویږي د موجوده وخت کې یا څه روزګار په مخ کې ستا چې څومره کارخانې دی هغه بندې شوې. ټویټا دغه نه تقریبا 3-4 میاشتې مخکې لاړه، پرونه بل ورځ د بس سوزا کې کومه کمپنی چې و د گاړو هغه د بس بند شو. نور چې ستا څومره انډستریانې وي هغه مکمل توګه باندې لاړې. 7 لاک مخلوق چې کم دی دا ستا په ملک کې بیروزګار شو. او منګایي چې د کومه ده ګرانی منګایي نه سوري ګرانی چې د کومه ده دا په غروج ده. د غریب سړی د خبره د یو ټیم غم د پیدا کېدو څه پروګرام نشته چې هغه پیدا کی او لار روانه ده د چې په نو کوم موحدو باندې دسخط کړي دی او نن په کوم باندې کوي نو ګرانی مزید را روانه ده. نو قوم ته دی الله مخې ته دغل ته خیر کی چې یاره مخې ته به څه پیخیږي څه به جوړیږي. او عمران خان صاحب صرف د سریلانکا والا ور کوي چې ملک ډیپورت شي نو صرف د سریلانکا حالات زینم واغه بیا نشته. دلته بیا په داسې طریقه باندې حالات راځي چې هغه بیا مکمل مختلفي. دا قوم په خپل راوځي د روډونو ته دا سوچ به ولرا شي چې یاره زه څه وخورم او زه څه نه. ډاکټر صاحب سکول لاله راغله هغه ته هر کله کو په پروګرام کې سکول لا پروګرام کې د هر کله د کویت نه نیغ په نیغ هر کله امید لرم چې خبر خوشاله وي. مولانا فضل الرحمن صاحب وی چې ورسره بلاول هم دا خبره کوي چې عمران خان صاحب پیچی سي د وزیر اعظمۍ د پاره رابطه کوي خو مونږ ول د بیگ ډور رابطه چې کمیدي د مولټوري بندي کړی دی او آینده به دا چرته وزیر اعظم ناراضي د وزیر اعظمۍ خوب دی نه نورو. لہذا عمران خان له پکار دی چې رابطه مابطه دی ککې ناس خپل ټایم دی نه ضایع کوي. سبب په دې حواله باندې ډیره مننه ډاکټر صاحب تاسو ته او اکرام الله صاحب زاهد خان صاحب ټول ته سلامونه احترامات. څوک چې مونږ ګوري ټول ته زموږ د طرف نه سلامونه احترامات او نیکه هلي. الله مو خوشاله آباد او پامن ساته. ډاکټر صاحب خلک متل کوي اختر پټ میړه نه دی کنه. د ټولو خلکو ولې د اکرام الله صاحب دا خبره وکړه چې په دې ضمني انتخاباتو کې هم پته ولګېده په دې بلدیاتو کې هم ولګېده کنه. نو هغه ایمن ولی ورته ودرولې او په هر ځای کې به دوی منګه شعر راویستی دی ودرولې دی ورته خان ایمن ولی خان ورته ودرولې دی. هغه په خپل کلي هم وبیلله. په دې مولانا فضل الرحمن کې چې دومره غیرت و او دومره دی یو چرچه کوي او دومره بړ کوي دا کوي چې یاره دا یو هغه دی کنه ولې نه ودرېدو. په یو میدان کې به راوتو کنه د عمران خان ته په یو میدان کې به صرف راښکاره شي او پته به یې لګېدلې وه. ما ته د مخکې به خبره مخکې ووایي چې اختر پټ میړه نه دی. نو د خپل ځان ولې نازوي او نور خو د بل په اوږه باندې دی ټوپک دی او جنګ لځي په خپله به راوتی او ده به دا کړي چې یاره آیا د سیره څو پخېږي. ډاکټر صاحب زمونږ الله دې خیر کې خو زمونږ ملک چې دی نو لکه ډېر یو دغه طرف ته روان دی او بس الله دې زمونږ په دې ملک او زمونږ په دې قوم او زمونږ په دې ینګ جنریشن باندې رحم وکړي چې د دې د لکه د دماغ کولاو شي او د زه به څه ووایم شعور دې پکې الله پیدا کړي چې یاره په دې کې الله تعالی شعور پیدا کړي چې ښه کم څوک سوچ کوي د پاکستانو او بد څوک سوچ کوي. هر سړي ته پته ده چې د پاکستان د پاره د دې قوم د پاره د دې ینګ جنریشن د پاره څوک سوچ کوي. مونږ نن سبا ټول خلک لکه زه ټیک ته زه د پی ټی آی سره تعلق لرم دا رئیس کو نشه دا د پی ټی آی دا په کول مې د سخت هر ټیم پروتي دی کنه. ولیکن نه زمونږ عمران خان د ترور جو دی او نه ایمل ولی دی او نه زرداری دی او نه نواز شریف دی او نه مولانا دی. مونږ خلکو له دا سوچ پکار دی چې یاره مونږ د پاکستان سوچ وکړو د خپل راتلونکي کم نسل چې زمونږ هغه عمر چې و هغه خو هر څه چې هغه تیر شو خو مونږ له داسې سوچ پکار دی چې مونږ د پاکستان د خاورې سوچ وکړو. مونږ خلک بس دا خبرې په زنده‌آباد او په مردآباد کې لګېدلي یو
بس پلانکې زنده‌باد او پلانکې مرده‌باد په دغه کې لګېدلي وو. د پاکستان سوچ نشته، هر سړی نن سبا چې دی د دغه کورسۍ دپاره غل دی او د دغه لوټ مار دپاره غل دی چې یاره زه په څه جوړ باندې دغه ځای ته ورسېدی او ما څه لوټ مار شروع کړل او لوټ مار مې وکړل. د پاکستان او د پاکستان د قوم د سوچ پکې یو هو نشته او هغه که وو د واحد دغه یو سړی و چې عمران خان و بس. ټیک ده جی عمران ډاکټر زاهد صاحب خان جوړ کوم خاورګه زما بوس کول کوي نو تاسو جوړ کوم په دوباره باندې. جی زاهد خان تاسو خپل غږ شریک کړئ جی. مننه ډاکټر صاحب، مقدم لاله هو هم په خیر علي وته وایو کسانو خبر وکړ ډاکټر صاحب، خو زه به دې باندې یو نظر واچوم چې ناګه حسین صاحب محترم هغه دا خبر وکړه چې پاکستان د روس سره دغه کړی نو هغه به ترتیب کله وکړو روس ویل دا قسمه معاهده خو زموږ سره نه رسوي، البته خو تاسو غواړئ نو موږ تیار یو، خو زموږ د صادقه ګورنمنټ په منځ کې داسې خبره نه ده چې باقي د هغو وزیر خارجه دې ترتیب وکړو چې دا قسمه معاهده زموږ سره نشته، نه د تیلو سته نه د غنمو سته. داسې یو وايي خبره وه، د عوامو یو سوچ یو نظر بل طرف ته کوو، نو په دې کې دومره حقیقت نه و. داسې ده چې منګایي خبره هم پکې وکړه. ګوره ډاکټر صاحب سټه منګایي اوس هم ډېره ده، د عمران خان په وخت کې هم لږه کمه وه، خو د هغه نه مخکې بیا ډېره کمه وه. زه به درته ووایم چې د عمران خان د ګورنمنټ نه مخکې اوړه په سر کې وو، غوړي په سر کې وو، هغه هم یو حقیقت دی. غالبا وو دغه 800-700 روپۍ باندې 5 کیلو ډبه وه، نو هغه بیا غالبا عمران خان په حکومت کې 2100 روپۍ باندې ما وړي د 2019 باندې وو، په 2100 دې کې ما وړي دي. نو هغه هم سوچ وکړه چې یو په 3 چونده باندې ګران شو، هغه هم د دغه حکومت ډبل چا نه و. بیا وړو ته ګوره داسې نور ډېر څیزونه دي. موږ په خپله کم ویلډنګ کار چې کوو پریس کې، نو هغې کې غالبا زموږ کوم جستي څادر و د چوکاټونه ګېټونه چې جوړېږي نو دا صرف په 55 روپۍ کیلو، په 155 روپۍ کیلو. دا بیا د عمران خان په حکومت کې لاړه 340 ته. نو هسې دا د منلو خبره ده چې د 55 روپۍ څادر د کیلو ځي او مقدم لاله ته پته ده په 340. نو ته سوچ وکړه آیا دا کم حد ته خبر رسېدلې وه، لکه څومره نارمل ښایسته وخت و چې زموږ مافیا ته عمران خان ته مافیا د بار مافیا دی، دا دومره دغه نه وه، د ټولې ایشیا نه زموږ دغه برابر و، نارمل و چلېدو. دې سره ډېر داسې هغه د ملک ډېر ښایسته صورتحال و. بیا چې هغه راغله میا محمد نواز شریف یو امن یو خبره زما رون ته درخواست دی چې لکه د امن دا ګریډ دا حلقتین مه ورکوئ، البته داسې د پالیسي جوړه کړې ستاسو ثبوت وي نو مخې ته راوړئ، خو داسې نه ده چې بغیر پالیسۍ نه به ملک امن نه ځي. هغه صرف پالیسي جوړه کړې وه، نواز شریف جوړه کړې وه، ستاسو د مخکې خبره وه. کراچۍ کې یو ښایسته امن نوښت او په PPK کې کو هر څه کې دا ګریډر محمد نواز شریف لږ په دې کې عمران خان داسې هغه نشته کوه وایي خبرې په دم باندې څه کار کړی هغه ځان خبره ده. په اخر دیر باندې کوم پالیسي ده د اسمبلی نه یا دغه د نواز شریف جوړه کړې ده. نو منګایي وجوهات داسې دغه ځای نه ښودل شوي او لکه یو داسې تجربه پرې وشوه. نو هغه د خبره لږ د حکوم سیبلسمنټ مطلب دا و چې هغه پکې کردار ادا کړی و. هغه ویل چې یاره دا کس ایماندار کس دی نو دی به راولو کېدای شي دې سره موږ د ملک داسې شي ځکه چې سیبلسمنټ خو پاکستان بربادي نه غواړي، ښه کول طرف ته کوشش کوي، ښه کول طرف ته به وځي. هغوی دا تجربه وکړه کېدای شي په دې کې صلاحیت او ټریننګ دا ملک د حالاتو نه وباسي، بهر کې یا ښایسته روشن پاکستان عوامو ته ولګي. نو هغوی ته چې پته ولګي زموږ دا تجربه هم ناکام شو، لکه مثال د انډیا مسایل 2-3 کیلومتر مزل وکړو بېرته راولوېدو. هغوی ته مجبورونه شو واپس لرې کېدو کې هم بیا خپل کردار ادا کړو. هغوی ته پته ده ملک نور هم خرابېږي. دا خو نه د وړو چینو خبره نه، دا ډېرې غټې غټې خبرې دي. په دې کې خارجي پالیسي ته وګوره، اوله کې د عمران خان خارجي پالیسي انتهایي برابر وه، بیا چې هاخوا انتهایي دومره حتی ورسېده چې داسې ډېرې ستونزې مخته راغلي وي. ستاسو مخ خبرې دي سعودي عرب او دوبۍ او داسې نور ملکونه، امریکا دغه څو غړ ملکونه دي هغې سره د تعلق خراب شو. ولا اجرا داسې حقیقت پکې دومره ونه، نو د هغې د وجې نه اوس کوم اثر دی هم دغه پالیسیانو غلطو پالیسیانو د وجې نه ده چې آیا کومنګایي ده چیټه د دې ګورنمنټ هم کافي دغه سته کومنګایي ده
کو نور د څه حالات دي نو دغه عمران خان هم غټه وجه کېدای شي یو نوې تجربه وه. هغه تجربې پاکستان ته نقصان ورکړو. نو دې کې به اوس داسې ده چې ښه کافي ټایم به پکې لږې سیټ کولو کې لګیا سره سره هغه به شروع دي انشاءالله وخت والي. مننه. قدرمن شي جی مقدم خان تاسو به موضوع لري او په دغه حواله خپل خبرې وکړي. مقدم خان ملګرو دا پروګرام مو سره شیر کړئ. کوم ملګری پروګرام ګوري پروګرام مو سره شیر کړئ. جی مقدم خان. ډاکټر صاحب السلام علیکم. आवाज دې کټ کیږي رورا. आवाज دې کټ کیږي کوشش आवाज دې کټ کیږي کوشش دوباره بیا راشه. आवाज یې ټیک و صحیح نه ده ډاکټر صاحب. ته خبرې وکنو आवाज درځي کنه आवाज کا ټیک ته ټیک روډ خالی دی ورته دی. اوس ټیک دی. आवाज درځي تاسو ته आवाज نه راځي نه بیخي نه راځي. سکریچ आवाज دی. ډاکټر صاحب ما خو نو دا خو بس بیا سیګنل مسله ده نو بیا به نو و صحیح شه برابر دی راځه وایا روډ خالی دی ورته به وټو. بیا ما خو نور خو زاید رور خبرې مې واورېدې نو دا وایي چې لکه د عمران خان په دور کې نو زه به تاسو خبر وکم ډاکټر صاحب چې د ضیا په دور کې په 40 روپۍ غوړي چې دي کنه سیر دا ما خرڅ کړی دي. زره نیکه په دکان کې کېناستم په کرپانه کې ډاکټر صاحب ته خپته ده په 12 روپۍ سیر دا به چینی چې دینو په 12 روپۍ سیر به دا چینی نو زه دته وایم چې ټیک ته عمران خان خو ذمہوار دی. نو دا د ضیا په دور کې چې په 24 روپۍ باندې د غوړو سیر کیلوم نه پورا پوخ سیرو او دا ما به خپل لاس باندې تلینو. زه تاسو دا سوچ کوم چې هغه یادوي د عمران خان یادوي د نور دا نه یادوي. خو بیا د دغه د میا محمد نواز شریف ته میا یاد کې محمد دغه شهباز شریف او دغه نواز شریف حکومت او زمانه کې چې دینو په تیملګره کې په دغه پول د پاسه چې دینو را لویدل وو په چینو کې په لین ولاړو په یوټیلیټی سٹور په ګورګورای چوک کې بر په دغه تانی خواته چې دینو یو یوټیلیټی سٹور نو سٹورونم نو هغه قات تاسو نه هغه منګای تاسو نه هغه کل چوکر تاسو نه یو عمران خان نه خطر د روس ته معاهده خبره کوي نو د روس د سټیل میل جوړ کړي لري د سټیل میل ولې تاسو ختم کو د دې ته ولې تاسو نه کړه عمران خان ختم کو په 2002 کې به موږ غاډي چلول مو به کې وسپنې به کې جوړې دي هغه سټیل میل ته د روس ته نه معاهده خبره کوي وځړې د ختم کړي په غزړو دی وبواړي هغه خیر دی ګورا چې کم از کم دی پروګرام لرازي نو که عمران خان ټیک دغه غلط ته مونږ یو مونونه د سره نه غلط ته په سلور مذهب نه روا کړی دا خدا سټیل میل چا ختم کو دا عمران خان ختم کړي د دې معلومات کې بای دا تعالی روز جوړ کړي بیا په خیر شي تا غټه اساسو په پاکستان اواز کار نه کوي سیګنل له وای دا فای اوس د په ارزانه واسطه به بار مې اتفاق پټری جوړه کړی د نو زرداری نو شریف ته یو اتفاق پټری جوړه کړی دا او دا غي د لاسه چې د نه کوي زدا نور بایگان به خبرې وکړي ډاکټر صاحب موږ په پروګرام ډاکټر صاحب زاید بھائی نے تاسو کومه خادي وورو بیا او د کتونکو نم یو تاسو کومه ټیک د منګ منل چې د عمران خان په دور اقتدار کې منګایي راغلی و نشته بل چاره منګه د هغه خبره منخ تکو چې د عمران خان په وخت کې منګایي و او دا پی ډی ایم بیا د څه په مت کې جوړ شو دا د منګایي د خاتمه په مت کې جوړ شو چې د عمران خان حکومت ختمو منګ به منګایي ختمو چې غریب ته سہولت ملو شي او کنه د خپل معاملاتو د ختمولو لپاره په دې خبره راغ روشنی ورته و زمما مشر ورور زاید خان چې دا پی ډی ایم تاسو سره لپاره جوړ کړو جی زاید خان خونشته جی دلاور خان تاسو خپل غږ شریک کړئ جی دلاور خان مولانا بدرحمان سے په حواله باندې خپل غږ شریک مننه ډاکټر صاحب ما زاید خان لدا کو خو هغه لاړو کو شو د چې دی وی چې د عمران خان خارجه پالیسی خنوا د عمران خارجه پالیسی څنګه خنوا په سعودي عرب کې ولا اقتدار آزاد کړ په ملیشیا کې ولا آزاد کړ تاسو جو سعودي عرب خپل لیدل دي او تاسو پکې کار نه کړی تاسو تل راغلي
مخکې د سعودي عرب کې د پاکستان څه حیثیت و، نن د عمران خان په حکومت کې څه حیثیت و. یوازې په سعودي عرب کې نه، د دنیا په هر نړۍ کې، د دنیا په هر کونه کې چې عمران خان کله وزیر اعظم و، د هر پاکستانی یو حیثیت و، یو نوم و. دی وایي چې یاره عمران خان مهنګای راوسته. ټیک ته د عمران خان په حکومت کې مهنګای راغلی وه، ټیک ته موږ هم وایو، موږ هم پې تنقید کوو چې یاره، خو لیکن عمران خان ورسره ننګرخانې چلولې، سیاد کارډ یې چلوو، خزانه یې ډکوله، ډیمونه جوړول. دې په دې خپل د 8 میاشتې 9 میاشتې د دې حکومت وشو. د عمران خان په حکومت کې په 1400 روپۍ، په 1200، په 1100 باندې د وړو توړه ملي ده، هغه نن په 2600 روپۍ باندې ده. دغه ته وګورئ که نه، د عمران خان په حکومت کې پټرول چې و په 138 روپۍ باندې و، موږ به پرې هم تنقید کوو چې دا ګران شو. نن په 250 او په 240 په 245 روپۍ باندې پټرول لیټر دی. دې په تنقید وکړي که نه، راودې وشي که نه، چې 15 روپۍ عمران خان به 15 روپۍ شی ګران کو، نو په دغه د مردانو که د سزې کسانو هغو به په ډوډۍ کې به سوری وکړو او تار به ورته واچو، راژوړ مرۍ ته به راژوړندې کړې، چا به خښتې په خېټو پورې تړلې. نن دې وکړي که نه، نن دې وکړي، راوځئ، موږ د سره هم ملګري، راوځئ نن وکړئ. عمران خان په حکومت کې چې څه شو، یقین په خدای که، قسم په خدای که، دې په دې 75 سال کې هم دي کړي. څومره چې عمران خان د پاکستان دپاره سوچ کړی، د پاکستان دپاره، د عوام دپاره هغه سوچ کړی و. په دې پیډیم کې کم یو د زرداري سو حکومت کړی دی، و دې کې نواز شریف 3 پیرې وزیر اعظم جوړ شوی دی، صحیح کړي دي. ډاکټر صاحب دی بالکل دا خبرې لکه ړوند په سترګو کې ګوتې ورمانډې وي، دا دی. نو داسې خو نه کېږي چې یاره بس راځئ او په عمران خان باندې تنقید دی، راځئ په عمران خان باندې تنقید دی. عمران خان ټیک ته چې په هغه کې به غلطیانې وي، په هغه کې غلطیانې وي، خو لیکن په هغه کې 5% یا په دې کې 95% دي، په دې کې 95%، په دې کویت کې، په دې سعودي عرب کې، په دې دوبۍ کې، په دې کې یقین په خدای کا چې د خان حکومت او هر کله به زمونږ نه تاسو کو لکه وي ته څوک سپورټ کې، موږ اکثر به موږ عمران خان، والله 100 عمران خان زینه اباجي هذا اقول عمران دغه دی ستنوم دی نواز شریف لا هغه ته به ډایرکټ بدانو می گنجا علي بابا گنجا علي بابا. د عمران خان په حکومت کې یو نوم پیدا شو د پاکستان، او دی خدای له علم دی چې یاره دی څنګه کوي. دا زاید خان جدا دی بیا راغی د عمران خان چې دور حکومت و کنه، دی وایي چې موږ پالیسي د نواز شریف پالیسي جوړه کړې وه. د عمران خان په حکومت کې پتا باندې ډون اټیک شو، پتا باندې دهشتګردي راغلی وه، پتا باندې څه شی راغلی و، هغې د دهشتګردۍ زمونږ ذمهوار زه خو راته ووایم چې لکه په ډارک په مخامخ سترګو یم چې زمونږ اسفندیار خان زمونږ د پښتون قوم دشمن دی، هغه ډایرکټ په هغې بلخ کړي او ښه باقاعده وینا کړې وه چې په وزیرستان باندې ډون حملې کېږي. د هغې موږ تاسو وایئ چې د پښتون قوم دشمن څوک دی؟ تر پی ټي آی ورکرې او بیا د کویت نمایندې، د کویت نه د پی ټي آی ذمہ دار کسي، اسفندیار پښتنو دشمن څوک دی؟ اسفندیار ولی صاحب خبره دی پوره کا مخکې جی اسفندیار ولی ولې چې تاسو خلق لم کله بتا یوازې ما نه چې هر سړی دا خبره اورېدلې ده. جواب ورکړه زید خان سي. مایک کولاو دی دا خبره وکړه نو دا د ذاتی نظر د کومه حقیقت نشته. اته کومه خبره کړې و چې زه مکمل حمایت کوم، هغه د اپریشن خبره کړې و او حالات دومره خراب شو، دومره چې هغه د دې خپل سکیورټي دغه خو نه و چې د صوبې خپل یا پوج یا هغه او د دې ملک پوج هغه دغه ورکو اختیار ورکو باقاعده د هغه باندې دستخط وکړو د کم دهشتګردي کم دغه هغه خلاف اپریشن د بلکې د صوبې حکومت د ضرورت وند ورته خپل دستخط وکړو د امان لپاره د پښتنو د یونه د ودرول لپاره د کم دهشتګردي وا کم بلاس پکې کم حالات خراب وو
د هغې لپاره کله به داسې نه راځي تا پښتانه مړه کړه، دا صرف د دغه خبره دپاره کله ده چې دا ملک کې دا امن راشي، د دغه لپاره هغې قرباني ورکړې وه او زیاته قرباني د پښتنو دښمن نه دا له څنګه خبره شوه چې زیاتې حملې په هغو باندې شوي دي، زیات شهیدان هغو ورکړي دي. د هغو نه چې کوم کسان تللي هغه ډېر یو داسې کسانو د پښتنو لکه ډېر مشران او ډېر درانه خلک د پښتنو نه تللي، دغه دهشتګردۍ کې ډېر ناموړي او ډېر عزتمن خلک زموږ نه تللي. نو آیا که دا مونږ کولی نو زموږ سره بیا دا کار وله کېدو او مین ټارګېټ خو مونږ وو، دا مونږ چې کوم دستخطي کړي دا یو خبره واوره چې دا سکیورټي کم دغه و د هغې باندې مونږ دستخطي کړي او دا صرف د دهشتګردو د ختمولو دپاره هم کړي، دا نه چې د پښتنو د ختمولو دپاره. هغه د هغه نه بغیر کېدو نو ملک باندې مکمل د هغو قبضه شوه، په سوات باندې باجوړ باندې وزیرستان باندې د هغو قبضه وه، دا مجبوري وه چې د هغه اپریشن لازمي و. مننه. ٹھیک ده جی. علیب خان شیرپور سے پروگرام کے ترکلنی کی ہلے احترامات وړاندې کوم. مولانا فضل الرحمان سے پلس بلاول بٹو زرداری صاحب وایي چې د وزیر اعظم बनने के लिए इमरान खान साहब बिग डोर पे राब्ते करते हैं, लेकिन हमने उनके बिग डोर की जितनी भी राब्ते हैं हमने उनको बंद की है, लिहाजा इमरान खान साहब जो ख्वाब देखते हैं दोबारा वजीर आज़म बनने के लिए तो वो ख्वाब देखना बंद करे और इमरान खान की जितने भी लोग हैं. एक मिनट اجازالله مولانا صاحب تاسو که کیمره بنده وي نو موږ تاسو سټوډیو ته نشو راخېجولی، تاسو مهرباني وکړئ خپله کیمره آن کړئ نو موږ به تاسو سټوډیو ته دوباره راخېجو. جی علیب خان شیرپور صاحب د مولانا فضل الرحمان صاحب پلس بلاول صاحب خبره چې د هغه دوباره رابطې چې کوم دی په بیک ډور باندې جاری دي خو هغه ناممکنه دي، ممکن نه دي. نو لہذا عمران خان صاحب دی دوباره وزیر اعظم بننے کی خواب دیکھنا بند کرے. سوای تاسو په دې حواله. سواتی صاحب ډیره زیات مننه کوم په سکرین چې څونه ملګري ناستي ټول ته سلامونه، څومره کتونکي چې مونږ اوري نو هغوی ته هم سلامونه. یقینا مولانا فضل الرحمان یا بلاول بټو چې کومه خبره کړې ده نو نن د عمران خان صاحب دوه واضحه بیانونه راغلي دي. یو د میرانشاه والي سره کوم بیان راغلی چې میرانشاه کې ترهګر لګیا دي او جنډې لګي، نو دا هماغه عمران خان چې د به ورسره مذاکرات کول او د به ویل چې یاره طالبانو لپاره په پېښور کې چې کوم دی نو دفتر یې کلاول دي څنګه چې دا نوم لږ کولاو مخلګي پیج مسله صحیح ده. د ترهګرو لپاره هلته کې دفتر یې کلاول دي یا دا دي یا هغه دي. نو نن په میرانشاه کې چې هغوی کوم د بیان ورکړی چې دغه ځای کې لګیا دي منظم کیږي او هغوی باقاعده چې کوم دی اوس منظم شو. د دې نه مخکې چې کوم دی نو په افغانستان کې چې کوم حکومت جوړ شو نو هغه ټیم کې عمران خان صاحب چې د غلامۍ زولنې چې کوم دی هغه لرې کړی شوې، نو دغه بیان چې کوم دی هغې بیان ته ډېر زیات تقویت ورکړی دی چې کوم د دغې خلکو په ضد باندې کاروي کول پکار وو خو دوی په کاروي ونه کړله او دا خبره په 2019 کې چې کوم دی شروع شوې وه. په 2019 کې چې د عمران خان صاحب حکومت و دا 2022 چې کوم دی نو دا حالات نور هم زیات شو. نو په دغه لحاظ سره چې کوم دی هغه چې کله د افغانستان کې بیا حکومت جوړ شو د حکومت نه پس چې کوم دی د حالاتو کې نور زیاتوالی راغی، نو په دغه ځای کې د عمران خان صاحب دغه بیان چې هغوی د غلامۍ زولنې وشلولې اوس دغه باندې بیا خوشحالۍ یې پرې وکړې، ډمامې یې پرې وغږولې. د هغې نه پس چې کوم دی عمران خان صاحب بیا بیان ورکو چې یاره باجوا داسې. نو نن چې کوم واضحه بیان راغلی دی چې موږ له د اسټابلیشمنټ سره تعلقات ښه کول پکار دي او په شا چې کوم دی نو د اسټابلیشمنټ سره مذاکرات کول پکار دي. نو د دې خبرې نه دا واضحه کیږي چې عمران خان صاحب نه په ځان یقین شته چې قام ماله ووټ راکوي، نه په جمهوریت یقین شته، نه په آیین باندې یقین شته. ځکه دا نننی بیان چې کوم دی دا د دې خبرې تقاضا کوي او دا د دې خبرې متقاضي دی چې یاره اسټابلیشمنټ سره خبرې کول پکار دي. نو اسټابلیشمنټ چې کوم دی هغه د سیاست نه د لاسوهنې نه چې یاره موږ د دین وباسئ موږ دې طرف ته نه راځو. نو خو چې بلاول بټو نن خبره کړې ده یا مولانا فضل الرحمان صاحب کومه خبره کړې ده نو دا د دې دوو بیانونو په تناظر کې کړې ده چې هغه شا په شا چې کوم دی مذاکرات روان کړي دي په څه طریقه باندې
اسټابلیشمنت ته ورسی، هغه سره خپل خبرې ټیک کی او دغه کرسي د چې کوم دی نو هغه ورسی. همدغه کله نه چې عمران خان صاحب د دغه کرسي نه کوز کړی شوی دی، نو د هغې نه پس د عمران خان صاحب چې کومه بیانیه مخې ته راځي نو ټولو بیانیو کې مسلسل چې کوم دی تضادات را روان دي، چې لاول د سایپر خبره وه چې دا یو سازش و، د دغه سازش لاندې چې کوم دی زه کوز کړی شوم، په هغې باندې د پاکستاني ایجنسو چې کوم دی وضاحت ورکړی، آرمی په وضاحت ورکړی، حکومت چې کوم دی په هغې کې یو کمیشن جوړ کو، هغې کې څه رانغلل. بیا عمران خان صاحب خپل نه دا یو کس ذموار دی، دا زه تېر وکړم دغه خبره چې کومه ده نو دغه شانتې نه وه. بیا صدر عارف علوي صاحب چې کوم دی خو هم د دې تردید وکړو چې داسې هېڅ قسمه خبره نشته دی، دا کومه خبره چې دوی عمران خان صاحب کوي. نو بیا عمران خان صاحب صدر عارف علوي صاحب چې پرون نه بل پرون کومه خبره کړې ده نو هغې کې وي چې یاره باجوه صاحب موږ سره ښه پوره کومک کړی دی، مرسته یې کړې ده، تعاون یې کړی دی په دې ځای ته په رارسېدو باندې. نو یو خو دغه بیان ته سواتي صاحب په خپله وګورئ چې هغه وایي شا په شا چې کوم دی د دغې خلکو سره تعلقات خو کول دي او د دوی نه بغیر چې کوم دی نو کامیابی نشته دی. نو دغه خبرې په تناظر کې ماته لګي چې مولانا فضل الرحمن صاحب دا خبره کړې ده یا بلاول بټو خبره کړې ده چې تا ته موږ ټولې لارې بندې کړې دي، دغه لارې په تا باندې بندې دي او د دې خبرې نه دا واضحه کېږي چې د عمران خان صاحب په خپل ځان یا په آیین یا په دستور او یا چې کوم دی په دغه خبره باندې اعتماد نشته دی. بل خوا خو ګورو نو آیین چې کوم دی هغه دوی نه دی منلی، قانون چې کوم دی د هغې نه دوی پاسداري کړې ده. نو په مختلفو ځایونو کې داسې بیانونه چې کوم دی هغه مخې ته راغلي دي چې دا یو ډېر عجیبه ده. نصر الله خټک صاحب په دې سکرین رالو دته هم سلامونه کوو، دوی هم خپله رایې ورکوي، خو دا کومه خبره چې ما وکړله نو زه یم چې دا د دې په تناظر کې چې کوم دی نو دا خبره شوې ده. ٹھیک ده جی، قدرمن شي جی. نگاه حسین صاحب جی ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم بس السلام. ډاکټر صاحب مالا خو زما خو زړه ستړی شو په دې خلکو لا په ویلو باندې دا پنځه سیټونو والا چې کم دی که نه هغه چې کم دی یو 180 سیټونو والا سره مقابله کوي. مخکې خو دا وګوره بیا لکه خبره دا ده چې هغه ټول پنجاب کې ولاړو، مولانا به دې ویلي وو که نه یا بلاول ته چې هغې مقابله کې به راغلي وو. سیاسي خبره کوي که نه، سیاسي او هغه خبره قانون خبره کوي نو ورته به دې ویلي وو که نه چې یو سیټ خو هغه مقابله کې ودرېږي یا زرداري به دې ودرولې وو یا په خپله به ولاړ وې چې دومره جرأت درکې وو. خو دومره جرأت خو نشته که نه، دا خو هر چا کې دومره جرأت نه وي. بل خبره ته نه وی وښیم، ما ډاکټر صاحب تاسو ته کلیپ لیږلی دی نیټ فلیک. ډاکټر صاحب نیټ فلیک پیژنې که نه انټرنیشنل میډیا دی، هغه ډاکومنټ جوړ کړ، ډاکومنټري فلم یې جوړ کړی او پرون چې کوم دی هغې نیټ فلیک والا پرون چې کوم دی هغه صرف یو ورکوډي غونې ټریلر هغې چې کوم دی چلولی دی او دا به نیټ فلیک باندې به چلیږي. دا ټول د پاکستان ټول چې کوم دي دا غدارانه او دا ټول چې کوم کرپ خلک دي او زیاتره هغه چې کوم دی هغه چې کوم دی دا په هغه باندې جوړ کړی دی په نواز شریف باندې نیټ فلیک والا. هغه هم عمران خان دی نیټ فلیک، هغه د چا دی؟ ما سره هغه شته، ما ډاکټر صاحب له کلیپ لیږلی دی. اوس چې نیټ فلیک باندې به راشي نو زه چې کوم دی هغه ما سره نیټ فلیک شته، زه به یې ګورم ټول ډاکومنټري او زه به خپل فیسبوک کې زما فیسبوک کې شته هغه ما اچولی دی. زما فیسبوک ته لاړ چې هلته د پاکستان اسټریم شته، هلته کې د نیټ فلیک هم شته، تا ته انټرنیشنل به میلاویږي، د پاکستان اسټریم درته نه میلاویږي. اوریا مقبول جان چې کوم دی، اوریا مقبول جان یو مذهبي سکالر دی، کتابونه لیکي په اسلامیات باندې پوهیږي، زبردست سړی دی. هغه چې کوم دی هغه چې انټرویو اخیستی نو هغه انټرویو نه پس چې کوم هغه بیان ورکړی دی، هغه ذاتي بیانونه چې کوم په یوټیوب باندې چلیږي عمران خان په باره کې هغه خبره وکړه. برسټم احتسام هغه پرېښدی سما ټي وي، هغه ته نه لاړه وایي چې دوی ما ته ویلي چې عمران خان خلاف خبرې وکړه.
وی ما چې هغه پرېښودو نو هغه سونه ټي وي ته لاړه او بل چې کوم دی دغه جانزیب هغه ښځه چې کوم ده هغه پروګرام به کوله سمه باندې نو اوس هغه ټول نوم ته یاد نه دی خو دا دی جانزیب هغه راځي هغه چې کوم دی هغه لاړه ٹھیک دی جی سمه پرېښوده یو منټ ډاکټر صاحب هغه سمه پرېښوده د اوریا مقبول جان چې کوم دی تاسو ټول صافیان یې ودرېږئ د هغه په مقابله کې هېڅ څوک نشته اوریا مقبول جان هغه سړی دی چې هغه په سیاست هم پوهېږي هغه اسټیبلیشمنټ کې پاتې شوی هم دی هغه اسلامي سکالر هم دی هر څه دی هغه په مقابله کې تاسو ټول چې کوم دی 0% کې ګنې هغې سره چېرته مناظره وکړه هغې ته پوسټ وکړه اوریا مقبول جان به داسې جواب به درکړي چې ټول به تاسو یاد کړي جی ډاکټر صاحب جی دا سواتي صاحب کوم ملګرو سواتی صاحب نگاه حسین صاحب چې کومه خبره وکړه که نه یو خو به زما ملګرو ته خواست وي چې د پروګرام کې راځي نو پروګرام کې خو چېرې د ټاپک باره کې یا په موضوع باندې خبرې کېږي زموږ دا پروګرام به ډېر ښکلي وي یوه دویم دا ده چې یاره هغه پلانکې ورځ چې الف خان دا وي او بل ورځ الف خان دا وي او بل ورځ دا وي نو په موجوده داسې روزانه ټاپکونه وي لکه دې وخت کې چې کوم ټاپک دی او په دې باندې زمونږ بحث وشي نو ډېره ښه وي خو خبره پکې بل خواته ځي څنګه چې نگاه حسین صاحب ما هغه خبره کړې ده مقبول جان صاحب ما هغې نه دا اوریا صحیح ده تا نه مخکې ما خبره کړې صحیح ده ده جی ما تا ته صافیانو نه جی دا خو مې اجتماعي خبره وکړه دا مې جی اجتماعي خبره وکړه نگاه حسین صاحب دا مې اجتماعي خبره وکړه لکه پرونی نه تا اجتماعي خبره نه کوي اجتماعي د کړو نو ما اجتماعي ته جواب نه ورکړي دا اوسنۍ خبره جی اجتماعي کومه چې نن موږ کوم پروګرام کوو خو نن زه خبرې وکړم نو ټول ملګري حقدار دي چې ما له د هغې جواب راکړي او په هغې باندې موږ ټاکره وکړو په هغې باندې موږ خبرې اترې وکړو بیا دپاره دا وایم که نه لکه چېرې الف خانه پرون خو پروګرام کې تا دا ویلو نن زه د هغې جواب در کوم نو نننی ټاپک بل شانتي وي تاسو دا اوریا مقبول جان خبره وکړه جواب مې دله چې دا 15 سیټونه والا دي دا سواتی صاحب ته دا خبره کوم دا سیټونه والا اجتماعي خبره کوم دا 15 سیټونه والا عمران خان سره ډغار وای چې هغه 180 سیټونه دي دی به هغه څنګه چې دغه کې هغه 70% عوام شته پکار دې مراغات نه کولای ان خاطر مراغات خاطر تیل استعمالي اول ته چې کوم دی اسمبلی نه پریدي اسمبلی نه پریدي استعفا نه ورکړي هغه بل خبرې دي استاد اوریا کوم ځای کې دي اوریا مقبول جان خبره ته کومه چې کوم انټرویو ورکړي په دې کې یو خبره کومه عمران خان ته دغه اوریا مقبول جان له چې کوم انټرویو ورکړي په دې ته خبره کومه په دې کې خبره کومه نه عمران خان ته په دغه انټرویو کې ډېره غټه خبره کړې ده دومره غټه خبره کړې ده چې پاکستان قانون یې د خپل لاندې کړی دی د قانون او آئین او دغه نالج درته زنن خیمه هغه و چې فرانسیک رپورټ چې کوم دی دا کلم حقیقت نشي کېدی د اوریا مقبول جان په انټرویو کې دا خبر اورېدلې ده عمران خان صاحب وایي چې دا فرانسیک رپورټ چې کوم دی دا کلم رښتیا نشي کېدی نو لہذا خو زما د اډیو کلیکونه دا کوم چې ما په ټلیفونونو باندې جنکو سره خبرې کړې دي خو دا دوی فرانسیک له ورکوي نو دا فرانسیک چې کوم دی دا کلم نه رښتیا کېږي نو بیا خو پاکستان کې چې څونه فیصلې شوي دي په اډیو په ویډیو په فرانسیک رپورټ باندې بیا خو پکار ده چې ټولې فیصلې را واپس کړي شي نو ته یو بیا خو د انټرویو د خبره وخایا چې دا دومره خبره کړې ده چې په دې خبره باندې چې ټول پاکستان راکېدلی دی نه د ذاتیات باندې لاړه نه ذاتیات جواب زه ورکوم عمران خان دومره خبره اوره یو منټ عمران خان دومره سپک سړی دی چې دا ټکې ټوکې د ښځو پسې به هغه ګرځي هغه پسې خو ټوله دنیا ده هغه پسې خو ټوله دنیا ده چې فرانسیک رپورټ چې دا دروغ دي فرانسیک رپورټ خو پاکستان د قانون لاندې کنه نن انټرویو کې ویل چې دا سره رښتیا نشي کېدی دا سره رښتیا نشي کېدی فرانسیک رپورټ په دې خو دنیا فیصلې شوي دي تاسو نور څه شته تاسو سره نور شته بغیر د خبرونه زه ورو د عمران خان په خبرې کوم چې کوم خبرې دي هغه کې د تضادات خیمه تاسو نور څه شته هغه کې د تضادات خیمه چې نن کوم خبره کړې ده چې فرانسیک رپورټ چې کوم دي دا کلم نه رښتیا کېږي دا خبره مړ سودان دا مګاوتین څه دا خبره د دې خبرې ته جواب راکړه فرانسیک رپورټ د پاکستان په آئین کې دا یو ټیک ټاک سیس دی هغه نن ویلي چې دا سره رښتیا کېږي خزانه علاوه نور څه عمران خان پسې
نور څومره ښځې وتړي هغه باندې سر نه غورځېږي خلک ستا مني نه نو هغه اول څنګه خپل سړی دی جواز پیدا کوي کنه اول خپل جواب ورکوي خو زما د اډیو دی پرانځک رپورټ نه کوي نو پرانځک رپورټ چې کوم دی 73% چې کوم دی اصلي رښتیا کوي نو خدای را پسې رښتیا کنه دا زه نه منم الف خان ګورا عمران خان باندې کوم ټکونه کوي نگاه حسین صاحب ته لږ ما ورته کم پټه زه خو نه پوهیږم چې دومره تاسو زه بات لږ ما ور نگاه حسین صاحب ګور زه چې کومه خبره کومه زه چېرته کومه خبره کومه من بالي و چې دا خبرې رښتیا دي من بالي و چې دا اډیو کلیک رښتیا دي چې کله موږ له پرانځک رپورټ راشي او نن چې کوم دی عمران خان صاحب و چې پرانځک رپورټ ریزلټ دروغ وي ته زما خبره لږ وره نو ته به پیشي دا ماس خبره اورا ته به ما پیشي نو دې نه ثابت راشي دا اډیو ویډیو چې کومه دا رښتیا دي چې هغه پرانځک رپورټ سیس نه پرېږدي پرانځک رپورټ دغه سیس پرېږدي او فرانسیک پرې زما خبره خو ما واورې د فرانسیک زما خبره مور ستا کم یو لیډر دی چې هغه دلا ټول د 800 کلاو کم دلا ما ته وایا زما د بل لیډر سره څه کار دي زه موجوده لیډر خبرې کوم زه د موجوده لیډر او موجوده ایشو خبرې کوم تا د اوریا مقبول جان خبرو کړو ما ته پاغي کې یو نقص راويسته چې هغه انټرویو کې دا خبرم کړی دا او چې زما اډیو ویډیو چې کومه ده د پرانځک رپورټ ته لېږي نو دا چې کوم نو دا به چولټ هغه ورسره رښتیا کوي زما خبره اورا فرانسیک پرې دا زما خبره اورا اور یا مقبول جان ته کم دي ټول یوټیوب ډک دی هغه به عمران خان په باره کې سوي بیا ما سره خبره وکا ما دا واتس اپ راولې نو هغه د انټرویو یو کلیپ درته وایم کنه چې هغه د تاسو کړی دی هغه ول جواب ورکړی دی او زه چې دا جواب چولټ غلطي ورکړی دی دا جواب چولټ غلط ورکړی دی خبره اورا بغیر د خزو نه بل څه کار شته تاسو خو بغیر چې راځي نو خزه راواله چې عمران خان دا خزه دغه کړه او زه الفاظ نه استعمالوم چې عمران خان دا خزه ادا کړه اور یا مقبول جان په دغه کې چې طلاق باندې خبرې کړې دي بیا خو جی اور یا مقبول جان په انټرویو کې په طلاق خبرې کړې دي چې په بهر ملکونو کې طلاقونه کیږي او دا نه پات چې کم دنو زناګانې زیاتې کیږي دا عمران خان ته د دې مراحل نه تیر شوی یا وا دوا درې دا څنګه تیر شوی اور یا مقبول جان په ټول انټرویو خبرو وکړه تاسو د سټډي کې موږ هم سګورو موږ هم دا ټیم چینل ګورو ستا بغیر د خزو نه سکاش تاسو شته بغیر د خزو نه تاسو راځي چې دا خزه سره داسې وکړو د خزه دا خبره وکړه د خزه سره داسې خبره وکړه عمران خان ته دا دومره سپک سکاري عمران خان ته کربونو جنکه چې کم دي یورپ کې امریکا کې ناسي ولا افر ور کوي هغه تاسو خزه په سبګردي چې تاسو هغه د خبر راشي نو تاسو هغه پسې ویډیو غانو پسې په سیاست کې هغه سره مقابله وکړي نگاه حسین صاحب عمران خان ته نگاه حسین صاحب یو منټ مې وره یو منټ زما په خبره به ته پیش یو منټ مې وره اور یا مقبول جان تا ذکر وکړو په هغه ذکر کې هغه دوه خبرې کړې دي چې په بهر ملکونو کې طلاقونو شر زیاته شوه په هغې سره چې کم دی جنسي تیری او زنا زیاته شوه دا خبره پکې کړې ده چې دې خبرې ته هېڅ حاجت نه و دویمه خبره دا ده چې چېرې اډیو ویډیو کلیپ چې کم دی دا پرانځک رپورټ ته ځي نو دا پرانځک رپورټ چې کم دی هغه همیشه هغه غلط رپورټ نه ورکوي نو دا شیخ اوباما باندې رښتیا کېږي لخوا پرانځک چې کم دی د دې رپورټونه زه نه منم نو پاکستان کې ډېرې فیصلې په پرانځک رپورټ شولې زه خو ستا هغه انټرویو د ستا د انټرویو په تسلسل سره زموږ زموږ ټاپې ښودل ته ولې چې شا په شا عمران خان ډیلینګ کوي زما یو منټ واره زه ستا خبرې سبا چې کم دی ستا دا ویډیو راوباسم یو منټ لګي کمپیوټر باندې به کینم او سٹارټ به جوړ کما کمپیوټر باندې یو منټ وې دوباره او کم دلا سبا نو هغه د پرانځک رپورټ دی هغه نو موږ ته پته لګی کنه نو زه دلا سبا جوړ کما خو دروغ دی چې دا رښتیا دی خو دروغ دی دا خو عمران ریاض هم په دې باندې عمران ریاض هم په دې باندې کړو چې تر دې نو کوس ورته جوړې کړي شي جوړولې لک سورشیا زما اوس خبره وره تا دومره خبره وکړلې او زما یو منټ خبره وره ګورا زه چې کم دی کنه زه تا ته ما چې هغه سره مقابل اور یان مقبول جان ته یاد کړی کنه هغه پرسنل ویډیو غانې وګوره چې هغه په عمران خان په باره کې سخت سوي بلسر احتشام چې کم دی هغه پرسنل وګوره یوټیوب باندې چې هغه سوي پرسنل عمران خان په باره کې
باقي دا هغه څه سره ډېره مینه کوي خو داسې خبرې ترې راوستې چې حیران کونې دي او یا مقبول جان ته داسې خبرې راوستې چې هغه حیران کونې دي ډاکټر زما یو خبره منټ هم نه اورې یو منټ هم نه اورې نو په خپل مخ کې شروع شي نو ما خو تا دا وایي چې سبا لس ښځو ته ستا به جوړ کړم فرانسیک رپورټ زه به قسم دی سبا به درله جوړ کړم په ویډیو باندې به کښېنم خو سرکار رزلټ نه کېږي سرکار ذمہوار دی فرانسیک رپورټ هېڅوک رزلټ نه ورکوي هسې لګیا ہے او بل دا دی چې هغه سره مقابله کې هغه سره مقابله کې نو سیاست کې ورسره وکړه په مهنګایي باندې وکړه اوړه چې کم دي په 60 نه 120 باندې راغلي دي وړي په څه دي جسٹ منٹ کاکا جی کوئی کی نہ سے لے گیا وہ جرنلسٹ ہے چلا جرنلسٹ کم دے دے منہ نہ تو پہنچو گا جرنلسٹ څه وایي کاکا جی listen me please دغه پرې دې کم چې ټاپک ته کنه هغه لراشي جرنلسٹ صاحب پر دوا دی وای چې مولانا فضل الرحمن وای چې لکه مونږ له لاري باندې کړی دي هر څه باندې کړی دي اخله کوئی دا غز او دا میدان راوځي سب په دې جنوري کې الیکشن وکي پته به مو ولګي چې د سیره سو پخېږي زه ډېر کله چې عمران خان ورته مونږ ولا ورته دا څه فرانسیک راځي هغه ته هغه به 20 سکونه باندې ولاړ نو کومه باندې ورکړی کنه یو بنا اوسه څومره پیډیم دی راوځي په خپل بنا اوسه په جنوري کې الیکشن وکي زموږ سره په دې جنوري کې الیکشن وکي پته به مو ولګي چې د سیره سو پخېږي دومره جوړه کونیستا چې راشه مقابله ورسره وکړي په جنوري کې زموږ سره الیکشن وکي او خبره بس کې فرانسیک رپورټ فلانکے خزا او فلانکے مقابله او کې راشه هغه مقابله ته ودرېږي پنجاب کې دی ولې ولاړ پنجاب کې ولې سرداری باندې ولاړ بلاول باندې ولاړ کاکا جی د خبره پرې دا ولې نه ولاړ ولې دیږي مدته کوم وایو چې مولانا فضل الرحمن چې کوم بیان ورکړی دی جالس ولاړ پښتونخوا کې څومره وګټلو کاکا جی جسٹ منٹ بیا باندې غټي نه کا حسین صاحب بیا باندې غټي هغه ټیم کې بیانیه ډېر مضبوطه و بیانیه ټول ډېر شو اټول د شان کیسه غدار اوس ختم شو اوس لوګو شانت شو ورتاوه الیکشن دا غزو دي نه کیږي نه غزو دي نه کیږي دا اور یا مقبول خبر راوچولا هغه کې مې اسلام آباد کے الیکشن کینسل کر کراچی کے الیکشن کینسل کر دوه میکونه بند کړ ډاکټر صاحب الیکشن کینسل کر دوه میکونه بند کړ یریږي هغه د یری نه ټول اسلام آباد کې څه چلے هغه کې دهشتګردي روانه ده خلک د خوف نه چې کوم دي بخار نور دي حالات خراب دي هغه ټول ته دې د کلمګونو ورته په دې خبرو کې دهشتګردي نه و اعلان 220 واقعات شو د 2019 نه روانه 220 واقعات شو 220 واقعاتو کې په یو واقعیا مزمت نه کړي عقل باندې خدای پردا چوړي الله تعالی وایي چې بچا دې باندې ز عقل باندې پردا چوما چې کم کوم ز خرابو ټیک دی خو چې خبر شروع کوم کنه دا ما په خدمت باندې پردا الله تعالی واچوړل ته کې چې سوي نه کنه تاسو خزر راولې د پاکستان راشي او د پاکستان د ټکی دی وخت د پاکستان د عدالتونو د پاکستان د تاړو د پاکستان د ادارو او بیا دلته کې د خلاص سیږي دا په ټول کې چې راځو ډېر په غلطه لار روانو ما دا زموږ چې راغلی و میدان کې مقابله وزیر جوړ شي نه وای وزیر باندې د کریانو په فیسبوک راځي شي نه په ټي وي سي کې نه په رادیو سي کې نه په پوجا کې سي کې لکه د ټلویزیون کې وزیر دا نمونه چې دي چې په فیسبوک سي کو د کریانو را نازل شي مجال سوي مثلا د پښتونخوا خبرو کا د پښتونخوا خلک کم نه ترامل پښتونخوا یې علیه کا قرضداري کا پښتونخوا یې د پښتونخوا هلیکاپټر چې کوم دی د پښتونخوا هلیکاپټر چې کوم دی د خپل کور د خلچو لپاره استعمال کړه پښتونخوا چې کوم دی قرضداري کړه د پښتونخوا چې کوم دی ډاروي ترمیم لاندې دا د پښتونخوا دلته هغوی ارزانه راوستي شي دلته هغوی بیرونه معقول شي دلته هغوی راوستل شي
او دلته زما پښتونخوا چې کومه ده هغه دې ورته دې عمران خان ته چې کوم دې خپل جاګیر جوړه کړې ده نن گورنر له جهاز نه ورکوي قانون دې پاس کړی دی او گورنر له جهاز نه ورکوي گورنر ورته به بیل دستخط کوي دا تاسو خبره دوی او تاسو یو منټ نه راکړئ دا غاز دا میدان خلک مراواله په خپل مقابل کې هغه په خپل تصدیق کوي रिपोर्ट दिवशी چې दूध का दूध और पानी का पानी हो जाए چې رښتیا سړي چې دا اډیو ویډیو چاره استدا غالي خبرې ټیک شي نو پرځ रिपोर्ट نه راځي او یا مقبول جان د خبرې کوم او یا مقبول جان مخې تراوسته هغه سره خبرې کوم او یا مقبول جان چې منځر نه کوم خبرې راځي هغه خبرې کوم یو وی د طلاق نه پاتې کوم دي دا کیږي هغه چې د دوه طلاق کوي دا به بچانه جواب ورکړي چې هغه بخر ملګرو باندې مثالونه راکړي عوام د خزو سیاست نه مني عوام وایي چې راشه د پرېږده اډیو ویډیو کلیپ چې کوم راغلي دي هغه باندې خبرې کوي چې کوم اډیو ویډیو کلیپ راغلي دي د پښتونخوا د حالاتو خبرې کې نه کوي حسین صاحب چې پښتونخوا کې څه روان دي خوب دی پښتونخوا کې خوب دی هغوی مزدمت هم نشي کولی دلته کې نو ده بیرستر صاحب چې تاسو کوم کې 15 میګانې کړې دي چې 15 میګانې کړې دي زه دا په 15 میګانو باندې څه کوم چې هغه چاله جواب نشي ورکولی بیرستر صاحب ما چې کوم دي جهاد کړی په افغانستان کې او په افغانستان کې جهاد کړی دي کوم جهاد نه راوستي بما امریکای سره سیاسي سره کار کړی دي تمنګ له دلته دی راوستي راځي ته کې بیرستر صاحب څه کوي چې کوم دي پښتونخوا بیړه کړکړه پښتونخوا کې کوم دي تصادم طرف ته خبر روانه ده یاره د خوب ته نرتوب نارنج نه دی راغلی دلته کې ما سره د خپل پښتونخوا غم دی د دې د حالاتو را سره غم دی چې خبره کوو بیا په یا مقبول جان باندې کوو نو نه را سره پاغه کې چې ته کوم انټرویو کوم صحافي دی پاغه به سره باز کوم موږ هم څه سټډي کو ګورو کنه آسه لګیا پروګرام ته چې راځي څو خبرې به ګوټوي بس پاغه به خبرې کوو دا مړه سم خبرو کا آسه لګیا چې فلان کې فرانسي کو فلان کې خزا او فلان کې خزا ما یادوا آسه فزول لګیا آډیو کلیپ فرانسیک ریپورت بکار دی دی آډیو چې کوم ټلیفونونو باندې عمران خان صاحب خبرې کړې دي د دې پوری فرانسیک ریپورت راشي خبره تصدیق ته لاړ شي چې دې کې حقیقت څه دی عمران خان صاحب وایي دا نه جعلي دي او نه صحیح دي هغه خو نه تردید کوي او نه چې کوم دی غني خو نه پکې د فرانسیک د اوریا مقبول جان په انټرویو کې چې کوم خبره وکړه نو دا یې ډېره عجیب خبره کړې ده د دې خبرې باندې پورا باس کیږي چې دا خبر هغه په کم تناظر کې کړی دا ٹھیک صحیح ده ټیک ده قدرمن شي مننه کو تاسو نګوسین صاحب تقریبا ډیره غټه مرکه وکړه مونږ ورته غاړې تناسو خو نګوسین صاحب پته نه لګي هغه لاړو زما خلستانه به خپه شوی یا به تا ته میدان پرې خې بیا رضا کو مشوانی صاحب موږ سره شته مشوانی صاحب به رضا کوي او زه به یو تکړه سړی راستي جی مشوانی صاحب تاسو ډیبیټ ډېر وګت کا هر کړه راته هم په پروګرام کې وزه تاسو ته دا یو خبره کوم د نننی بیانې په حواله سره نن چې زمنګ ملایکم بیان ورکړل لري او ډاکټر صاحب په سکرین چلای د پی ډی ایم په حواله ز تاسو ته یو خبره کوم چې د عمران خان په دور حکومت کې ټول ارث د 2018 نه د 2022 پورې ورانو او د پی ډی ایم ایجنډا چی شو چې پی ډی ایم جوړ شو او د څه په شکل کې جوړ شو د څه په مدد کې جوړ شو او څنګه راغی د عمران خان حکومت په کم یو دلیل باندې قوم ته دی کم یو دسه دغه خبره مخې ته کې خو ده چې د کلاچۍ نه بلنګمار شروع شو په اسلام آباد باندې به سټې شو او د قیوان عرب ولا کېده چې د عمران خان خلاف چی چلو منګایي و تاسو ته ویم ته صحافي ته په ریډیو ناشته ته سوشل میډیا استعمالي په الکترونیک میډیا کې ستانه زدا سوال کوم چې تاسو د عمران خان د کوزیدو نه پس د ملک په ارزانۍ کې غریب لا یا قوم لا څومره ریلیف د نن تاریخ پورې ورکړي دا غیر عدالت وضاحت وکړي عمران خان خټول پاکستان روان کړو تا بل وړومبه کې یو خبره وکړه چې کم ناسور نن په ملک کې مسلط شوه ستا په ملک نن حکومت د چاره کمپرم کلیر کارت کوم حکومت چې دی
زمنګ بیکاری علیه نالت چې کوم و هغه چې راغی د اولنۍ ورځې نه دا خبره شروع کړه چې زه د امریکا نه بغیر نه چلېږم، امریکا زما له روټۍ راکوي، امریکا ما له رزق راکوي. هغه الله یې ورکړی که نه د اولنۍ ورځو بیانونه یې راواړوئ که هغه نه ویلي چې موږ بیکاري یو او زموږ له امریکا روزي راکوي. زمونږ څومره دغه چې دي نو دا په امریکا پورې محدود دي. دلته د رب یې ورکړی و. نو زه تا ته دغه ریکویسټ کوم چې په دې خبره دې قوم ته وضاحت وکړه چې یاره عمران خان ملک وران کړی و، صوبه یو طرف ته که ملک یې وران کړی و هغه د پاکستان وزیر اعظم و. اوس پی ډي ایم په ملک کې قوم له څومره ریلیف ورکړه، غریب څومره مطمئن دی، عوام څومره مطمئن دی د پاکستان د پی ډي ایم د حکومت نه. نو بیا به د مولانا صاحب خبرې له وروسته راشو په هغې باندې بیا ډیبیټ وکړو چې یاره مولانا صاحب خبرې څومره دروغ دي. مشوانی صاحب داسې ده چې یو خو په دې صوبه کې چې کوم دی د پی ټي آی حکومت دی او خپل حکومت دی د 13 ترمیم لاندې چې کوم دی پی ټي آی د ارس ذمہواره ده، د سکیورټي هم ذمہواره ده، د ګرانې ورځانې هم ذمہواره ده، د هغې د خپلو وسایلو مطابق. یوه په دې صوبه کې موږ صرف وفاقي حکومت مخې تږدو، خو دې وخت کې په پنجاب کې، په ګلګت بلتستان کې او په خیبر پښتونخوا کې د پی ټي آی خپل حکومت دی. هلته کې صورتحال څه دي؟ وفاق په خپل ځای پرېږدو. موږ د خلکو ته په ذهن کې یوه خبره هلکه د 400 هسپتال کې مسله څه ده؟ د شهباز شریف حکومت دی. هلکه د شهباز شریف حکومت زما د 400 هسپتال سره څه کار دی؟ دا خو د صوبې د وزیر صحت او د تیمور جګړه کار دی. دویمه خبره دا چې تاسو وکړله چې پی ډي ایم راغی او لنګ مارچ یې کولې، هغه ټیم کې چې کوم حالات جوړو او هغوی کومه خبره کوله چې دا سړی نور د کار نه دی، د چې کوم منشور قوم ته وړاندې کړو یوه خبره پوره نه کړه، بس ګیر کا او خلاص کا او په هغه کیس جوړ کا او په ده باندې کیس جوړ کا. د هغې په تناظر کې هغه راپاڅېدل چې یاره د خو قوم ته یو منشور پیش کړو، په کار دا ده چې په منشور باندې د کار کړی وي چې 50 لک کورونو کې یو 10 لکه کورونه جوړ کړي وو، په 1 کروڑ نوکرو کې چې کم دی نو نوکرۍ ورکړې وي، 9 لکه خلک د په وخت کې بهر ملکونو ته لاړل، 9,000 خلکه صحافیان چې کم دي دا د بېروزګاره کړل، هر طرف ته افراتفري شروع وه، هره اداره چې کومه ده په احتجاج وه، هغه بنیګاله کې به روزانه احتجاجونه وو، په هغې باندې پی ډي ایم راپاڅېده، ګراني چې کومه ده بنیاد یې کېښودو، آی ایم اف سره چې کومې معاهدې کړې وي، کوم لاسلیک یې ورسره کړو، هغه معاهدې د قوم په مفادو کې نه وي. د هغې دپاره چې چا راوستلي وو، چې چا راوستی وو، دی خو سلیکټډ اوسو، په خپل دغه خو نه وو راغلی. زموږ په ځینو کې خلکو داسې ګټلې ده چې هغه د کونسلرۍ ووټ نشي ګټلی، هغه چې عمران خان صاحب له بوتلل او د هغې تعریف یې ورسره کوو چې عمران خان صاحب دغه پلانکي دی چې پلانکي نه یې ګټلې ده، ویس نے نہیں جیتا ہے یہ بلے نہیں جیتا ہے. نو داسې خلکو ګټلې وه. د هغې په تناظر کې پی ډي ایم د وخت ضرورت جوړ شو او ټول په اتفاق کې شو چې نور ملک چې کوم دی نور هم راله په ده ولګوي او بیا هغه خلک هغه قوت چې کوم دی چې کوم قوت د دوی دپاره استعمالېده هغوی په دې کې استعمال شو راغلله او د دې کورتین او ټکو بلاول بټو چې نن کوم بیان ورکړی دی چې دا بلاول بټو په دغې باندې دا بل چا نه دی کړی، دا ما پې دا کورسۍ ورته کړې ده. تا به نن دغه بیان کتلي. زه تاسو ما نن کتلی، زه تاسو ته چې ما کوم سوال وکړه هغې دا جواب هرګز نه دی. تا چې ما ته کومې خبرې وکړلې تا ته ما د پی ډي ایم ایجنډه وویله چې پی ډي ایم په کومه ایجنډه جوړ شوی و، 14 پالټۍ په شمول د چا یو ځای شو، صحیح ده، او دې کومه ایجنډه جوړه کړه چې عمران خان په ملک کې ګراني راوستې. تاسو په هغې څومره کار کړی؟ زه ته دغه سوال کوم، نور څه مې نه دی ویلي. زما سوال دا دی چې عمران خان د کوزېدو مقصد صرف دا او د پی ډي ایم د جوړېدو مقصد او ایجنډه دا وه چې عمران خان په ملک کې یو ناسور دی. په دې کې په هغه احتجاجونو کې په هغه لنګ مارچو کې د کور د جوړېدو، د نوکرۍ د ورکولو، د انډسټرۍ د کولاوالو، د میل د دې خبرې پکې نه وې، د مدینې د ریاست پکې نه وې، خو د هغې ایجنډه دا وه چې په ملک کې ګراني ده، په ملک کې ګراني ده او عمران خان ګراني راوستې. مشواني صاحب نه صرف ګراني نه وه، قرض چې کوم قرضونه واخیستل په انټرنیشنل کچې چې کوم تعلقات خراب کړل، دا ټولې خبرې د پی ډي ایم د دغې خبرو حصه وه. هغه وی چې ملک نور هم د دیوالي طرف ته او د خرابېرو طرف ته دې کې زمونږ اټمي اساسو ته خطره وه. هغه راز بحث چې کوم دی نن چې عمران خان صاحب کومې خبرې کوي
یو ټک ته زما خبره زه تاته وایم چې عمران خان نن کمی خبرې کوي دا د نن نه هغه 2628 سال مخکې کولې چې زه د امریکې سره دوستی کوم خو غلامی نه کوم. کته د اسلامی دنیا خبره کې نو په جنوري کې په فروری کې فروری او مارچ دوه د او ای سی اسلامی ممالکو کم اجلاسونه چې راټد کال شو په اسلام آباد په پارلیمنت هاوس کې وشو. صحیح ده د اسلامی دنیا د تعلقاتو ثبوت ستا دغه شو چې په اخیری مارچ 2022 کې ستا د او ای سی اجلاس شوی دی. دا صرف په 1973 او 74 کې بټو سیب کال کړلی دا غې نه پس بیا نه دی کال شوی چې پر د ار اسلامی ریاست نه وزیر خارجه یا نه دی زما خبره ته واورو درته خبره کوم جی ارشاد ته فرمایا دا هغه خبرې دي مشوانی صاحب دا خبرې دي چې عمران خان صاحب ډیر ښه انګلیش وایي. عمران خان صاحب چې کوم دی بغیر پاڼې تقریر کوي. عمران خان صاحب چې کوم دی ډېرې ښې سپلای چي. عمران خان صاحب په لاس کې تسبیح ډېرې ښې نیولې وي. عمران خان صاحب ډېر تقریر کوي. عمران خان صاحب چې کوم دی ډېر ښه ګرځي. عمران خان صاحب چې کوم دی سلام چې کوي نو بالکل ډېر ټیک ټاک کوي. دا ټول هغه خبرې دي من له څه پیدا ورکړه دا راته ووایه. هر ځای کې چې اجلاس وکړو تقریرونه خو موږ ماښام نه کړو روزانه یو تقریر وي یو تقریر وي په دې انټرویو کې راته انټرویو ورکړي دي او په دې کې څه بدلون راوسته. اوس زه د دوی مکنه ته د چی شي په مت کې ویل ملک د ترقی ته چی شي ته عمران خان چې کله بوس په 9 اپریل 2022 کې دا ترقی خو نه دیوالیه قومي خزانه کې ستا په قومي خزانه کې د 22 ارب ډالر د ملایي راوړیو دا به کې د ملایي کې څومره یا به کې د 2018 کې څومره په 2018 کې څومره په 2018 کې 18 پریټیو 2018 کې تا 18 پریخو په خزانه کې ګرانی څومره وا هوا وخت کې کرونا څومره وا 2018 نه 2013 نه 2018 پورې کرونا څومره وا کرونې له سونه فاندینګ شو سونه بجټ ورته مختص شو کرونې له سونه فاندینګ د بار نو شو تاسو کې سونه پیسې را لګلې فاندینګ ورته زموږ سونه پیسې را لګلې څه شو نه فاندینګ د بل ځای نه مو شو تاسو ورته کومره ورته شو څه شوي ګوره زه تا خبره کوم چې په کرونا کې په ملک کې کم حالات راغلیو د 2019 نه 2021 پورې تمامي دنیا وردیدلې و. هندستان ستاسو مخې ته په هندستان کې څه شي نه وشوي مړی به څومره شوي هغه حالات معیشت چې څومره هغه کم ځای کې تلاړ او ستا پاکستان په کم ځای کې ستا د پی ډی ایم ایجنډا صرف دا یوه وه چې عمران خان په دې کرسۍ برقرار پاتې شي نو زما سیاست د داسې دپن کې لکه څنګه چې نن د پی ډی ایم سیاست دپن دی کنه ته دغه پی ډی ایم د مولا د نرشي ځان کې دغه یو دوه ټکه غیرت بزان کې پیدا کی او دا د الیکشن کال کې الیکشن د کال کې چیرې بس پی ډی ایم ختم او الیکشن هغه چې بل ورځ عمران خان دا فیصله وکړه په 17 تاریخ باندې په 17 دسمبر چې زبا په 23 تاریخ د یوم د جمعې په ورځ باندې د کې پی کې او د پنجاب اسمبلیانې ډیزول کوم نو هغه د کورنه اسلام آباد ته ورسید او آلته هغه ته کوم خبره پیش کړه د زبل اپشن نو ویلیا بس بر لار نشته خو به چل کو چې موږ په پنجاب او په کې پی کې د پیر بابا د زیارت دلاندې الیکشن لړاوو تاسو ته معلومه الیکشن شوی دی د په وطن کې وي دا قتل ظلمي انتخابات شوی د ار پولینګ سټیشن مثال بده سی وو د پی ډی ایم لکه د پیر بابا د زیارت مخې ته چولاړي او یا د پیر بابا د زیارت نه دوا کې نو د ملایي سره د ټولو نه غټ اپشن دا وو چې یاره موږ به داسې کوو چې په پنجاب او کې پی کې به د پی ډی ایم د ایجنډې د لاندې الیکشن لړاوه مشترکه داغه بل څه اپشن نشته قوم ولې هغه گمراه کوي خدای تباہ او برباد کی هغه قوم هلاک کا بربادۍ طرف ته روان کله سپینې خبرې وکړه یو صحافي په داسې شکل باندې وکړه چې قوم دا نه مایل شي مشوانی صاحب یو ایجنډا هرگز نه و ملک قرضدار کده د ایجنډي سوا په انټرنیشنل کچه تعلقات خراب و د ایجنډي سوا ملک ترقیاتی پایه په مکمله توګه باندې بند و د ایجنډي سوا بیروکریټ چې کم دی و سره روانو د ایجنډي سوا
ملک صرف گیر کا کیسونه او په کیسونو باندې د خزانه پیسې لګېدې دا یې حسابه اوس خو نن چې عمران خان صاحب کوم بیان ورکوي هغه چې کوم کارونه ورکړي پی ډی ایم دغه په سرګېدو کې څومره پورې کار وکړو مشواري پی ډی ایم څومره کار وکړو هغه په سازي کې هغه پی ډی ایم څومره کارکردګي هغه په کوم د پیش کنه سیاست لراشي او غد شاه پشا چې کم دی د کې د څوک مذاکراتو کې نن چې عمران خان صاحب کوم وایي د دې دا مقصد دی چې عمران خان صاحب په ځان یقین نشته تاسو خو وايي راځي الیکشن وکړه خو دلته د عمران خان صاحب دی بیان ته څنګه ګوري دا کم په تناظر کې جنن مولانا پلرمان او بلاول بټو دا بیان ورکړي 15 شپږ ورځې صبر وکا 15 شپږ ورځې صبر وکا 15 شپږ ورځې صبر وکا خیر دی زمونږ کم گورنر صاحب چې وو ابینیکا په پنجاب کې چې ناس دی هغه د زبینیکا ویم دا غیر آئینی او غیر قانوني راغلی په دغه کرسۍ ناس دی سابقه چې کوم گورنر وو هغه استعفا ریزاین هیڅ قسم سابشن نشته دا زور طرفه راغلی په دغه ځای باندې ناس دی صحیح ده دغه مثال د بینیکا دی ډاکټر صاحب یو منټ ډاکټر صاحب یو منټ راکړه سوري یو منټ راکړه صرف نو هغه چې کومه فیصله کړله د اعتماد او وزیر اعلی باندې هغه د دنیا ول د دنیا پاکستان نه وستلور 15 ورځې صبر وکړه چې زمونږ د اعتماد د اپشن کم دی ان شاء الله دا کمپلیټ شي زه بیا په تاسو باندې په دې پروګرام کې غږ وکم چې علي خان شیرپاو صاحب کیاله ته بیا وایي ټیک ده انتظار وکړو هر صبر ته دروغ را ثابتېږي یو منټ ملګرو کمنټ کې راته وایي نننی پروګرام ته بیان ته د مولانا فضل الرحمن صاحب او د بلاول بټو زرداری په کم نظر ګوري ټیک دی که غلط او یا نه کې جواب راکړي چې موږ ته پته ولګي چې تاسو څه وایي زموږ سره دا یو ملګری راغی په بغیر نوم راغی وروره غږ د شریک کا نوم دی نشته او موبایل په نمبر راغلی څه به وایي وروره جی هلو ها د اواز نشته ملګرو داسې ده که پروګرام کې موږ نه څه غلطي شوي د هغې معذرت کوو بخښنه غواړو که چم ګاونډ کې هم چېرته یتیمانان بېوسه او لاچاره خلک یې د هغې غټ خیال ساتئ په لوی الله هم سپارو تر بل پروګرامه پورې خپل کوربه فضل وهاب سواتي له ورکوي اجازت د الله په امان